بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم واخ مو بخیر نن یک شنبه د وګي اسمبلیش په ګماو د اگست میاشتې 28 د شم شادو تاسو دل لاس وجو خبري ټولګه ګوري. په دې خبري ټولګه کې مو د واتس مو نړۍ له مهمو مسلې خبرو په سر کې تن راځي د سومې خبرو سره. د تړلو دروازو تر شا تر سره کیږي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د افغانستان په اړه ځانګړې ناسته کوي. اسلامی امارات ګاونډیو ته ډاډ ورکړی، د داعش ډلې له ګواښونو د اندېښنه نه کوي. او د ایران د سوریې له خاورې په اسرائیلو کې امریکایي پوځي اډې نښه کوي. اوسم ښه راغلاست بشپړ خبرونو ته. زه اوسی احمد زیم. د ملګرو ملتونو امنیت شورا سبا د افغانستان په تړاو ځانګړې ناسته کوي. د ملګرو ملتونو د رسنیو څانګې ویلي چې دغه ناسته به د دوشنبې پر ورځ د تړلو دروازو تر شا وشي. په دغه ناسته کې به د افغانستان د روان وضعیت په اړه بحث او خبرې وشي. ویل کېږي چې دغه ناسته د روسیې په غوښتنه رابلل شوې ده او د بحث اجنډه یې بشري او اقتصادي وضعیت یاد شوی دی. د افغانستان د دایمي استازولۍ سرپرست نصیر احمد فایق هم د دغه خبر پخلی کړی او زیاته کړې ده چې غونډه کې به د بشري چارو همغږي کوونکي مارتین کرافتس هم د افغانستان د بشري وضعیت په اړه خبرې وکړي. افغانانو سره باید د ملګرو ملتونو مرسته دوام پیدا کړي. د تاجکستان ولسمشر له ملګرو ملتونو غوښتل چې د افغانستان بشري وضعیت ښه نه دی او افغان ولس سره باید دوی مرستې روانه واوسي. امام علي رحمان د ملګرو ملتونو له سرمنشي انتوني ګوترس سره په تلیفوني اړیکه کې د نورو خبرو تر څنګ له افغانانو د ملاتړ یادونه هم کړې ده. امام علي رحمان ویلي روان وضعیت ته په کتو افغانان بشري مرستو ته ډېر اړتیا لري. د تاجکستان ولسمشر په دغو خبرو کې د نړیوالې ټولنې مرستې هم اړینې بللې دي. هغه په دغو تلیفوني خبرو کې له یونما هم غوښتنه کړې چې د افغانانو روان وضعیت ته ډېره پاملرنه وکړي. ګاونډیو هیوادونو دې د داعش ډلې له اقداماتو اندېښنه نه کوي. د اسلامي امارات وین زبیح الله مجاهد وایي چې د سیمه هیوادونه او ګاونډیان دې په افغانستان کې د داعش ډلې له ګواښونو اندېښنه نه لري، ځکه داعش ډله دومره نه ده چې په تړه به اندېښنه وشي. مجاهد دغه خبرې وروسته له هغې وکړې چې د شانګهای همکارۍ غونډه کې دفاع وزیرانو د دغې موضوع په تړه اندېښنه څرګنده کړې وه. د سیمه هیوادونو او ګاونډیو تر دې وړاندې هم سوزلې ویلي وو چې د داعش ډلې ګواښ زیاتېدونکی دی. اسلامي امارات له پایله پر دې ټینګار کوي چې افغان خاوره به د چا پر وړاندې ونه کارول شي او د تل په څیر یې یو ځل بیا دغه ډاډ ورکړی دی. د ریاست الوزرا د اقتصادي مرستیال په مشرۍ پیښو ته د رسېدو کمیسیون غونډه وشوه. غونډه کې د ملا عبدالغني برادر پیښو ته د رسېدو کمیسیون مسؤلینو ته سپارښتنه وکړه چې د طبي پیښو د رامنځته کېدو پر مهال زیانمن شویو ته بیړنۍ مرستې ورسوي. ملا برادر ټینګار وکړ چې د ولس خدمت او د هغوی د ستونزو حلول د اسلامي امارات لومړیتوب دی او په پوره ژمنتیا سره دا کار کوي. هغه د طبي پیښو رامنځته کېدو پر مهال د مرستو په ویش کې پر روڼتیا هم ټینګار وکړ او زیاته کړه چې اړوند وزارتونه او ادارې باید په ډېر شفاف ډول زیانمن شویو ته مرستې وویشي. پیښو ته د رسېدو کمیسیون غړو وزارتونو او ادارو ویل چې هغه ولایتونو کې چې سیلابونو خلکو ته زیانونه اړولي هلته یې پر وخت خپله مرستندوی ډلې استولې دي او له زیانمن شویو کسانو سره یې لومړنۍ مرستې هم کړې دي. د خوړو نړیوال سازمان افغانستان کې له 20000 سیلاب ځپلو سره مرسته کړې ده. د خوړو سازمان یا ډبلیو اف پی په یو ټویټ کې لیکلي چې دغه مرستې روانه میاشت په 12 ولایتونو کې کړې دي. هغو یو شمېر نورو نړیوالو بنسټونو هم ویلي چې افغانستان کې سیلاب ځپلو سره مرسته کوي. د خوړو نړیوال سازمان په دغه ټویټ کې دا نه دي ویلي چې په مرسته کې یوازې خوراکي توکي شامل وو که نغدي او نورې مرستې یې هم کړې دي. د طبي پیښو پر وړاندې د چمتووالي وزارت چارواکي وایي چې په تېرو درې ورځو کې په لغمان او ننګرهار ولایتونو کې دغو سیلابونو له امله شاوخوا اووه کسان مړه شوي دي. د وروستي ورښتونو له امله د کجکي بند اوبه راپورته شوي دي. د هیواد په سویل کې د کجکي بند اوبه څه باندې 1.5 سلنه لوړې شوي چې 1500 مترو 40 سانتي ته لوړې شوي دي. دغه بند په کندهار او هلمند ولایتونو کې د برېښنا د برابرولو سربیره زرګونه جریبه ځمکه هم خړوبوي. د هلمند ولایت چارواکي وایي د اوبو له زیاتېدو وروسته د دریو دوربینونو د فعالولو هیله هم پیدا شوې ده. اوس مهال د کجکي بند یو دوربین په بشپړ ډول فعال دی چې 500 میګاواټه برېښنا تولیدوي. دغه بند
تر دې وړاندې د دریو دوربینونو په فعالیت سره 150 میګاواټه برېښنا تولیدوي. امریکای ولسمشر ویلي د ترهګر عزت مبارزه سخت او پراخه کړې او افغانستان کې خپل هدف په نښه کولی شي. جو بایدن ویلي له پوځي حضور پرته هغه اهداف په نښه کولی شي چې امریکا متحدینو ته یې ګواښ پېښوي. شنونکي په دې اند دي چې اسلامي امارات د نړیوال رسمیت نه درلودو له امله نشي کولی امنیه شورا ته خپل شکایت وړاندې کړي او په باور یې پر کابل هوایي برید بد امریکا وروستی برید دی. امریکا په افغانستان کې د چین او روسیې لښکلتیا په ویره کې داونه غواړي دغه دوه هیوادونه په سیمه کې پراخ حضور ولري، نو ځکه غواړي چې په همدې سیمه کې غیر مستقیم فوځي حضور ولري. امریکا په هیڅ صورت سره نه غواړي چې افغانستان د چین یا د روسیې تر تسلط لاندې راشي، او له بلې خوا هم نه غواړي چې روسیه او چین په دې منطقه کې تسلط ولري، نو د همدې لپاره غواړي چې خپل نظامي شتون په دې سیمه کې وساتي غیر مستقیم شکل سره. د کابل په یو خوندی او امن سیمه شیرپور کې د القاعدې شبکې د رهبر ایمن الزواهری د وژلو ادعا نړیوال اندېښمن کړي چې په افغانستان کې ترهګری ډلې او القاعده بیا پیاوړي نشي. خو تازه امریکایي ولسمشر جو بایدن ګوتسنرنه کړي چې په نړیواله کچه د ترهګلو ډلو پر وړاندې مبارزه زیاته کړي او په افغانستان کې له پوځي حضور پرته اهداف په نښه کولی شي. واشنگتن د داعش او نورو ترهګرو ډلو پر وړاندې چې امریکایان ګواښي نړیوال کمپاین دوه چنده کړی دی، او د دې ترڅنګ به واشنگتن په افغانستان کې له پوځي حضور پرته پر ترهګرو ډلو فشار وساتي. امریکا کې ټاکنې نږدې دي او بایدن له افغانستانه د امریکایي ځواکونو ویستلو پروسې له امله سختو نیوکو سره مخ دی. شنونکي په دې اند دي چې د بایدن دا څرګندونې د امریکایانو د خوشحالولو او ټاکنیزې مبارزې برخه ده. در حقیقت بایدن چون انتخابات کانگرس آمادگی میگیره در ماه نوامبر، میخواهد که به مردم اطمینان بده که تصمیمش بر مبنی خروج از افغانستان تصمیم درست بوده، فقط همین قدر. ورته مهال اندېښنې هم شته چې د افغانستان پر هوایی حریم د امریکایي بی پیلوټ الوتکو ګرځېدل به دوام وکړي، او اسلامي امارت د نړیوال رسمیت نه لرلو عمل نشي کولی نړیوالې ټولنې ته له امریکا خپل شکایت وړاندې کړي. چون جهان طالبان را برسیت نمیشناسد، نمیتواند که در جامعه بین‌المللی از این اعمال امریکا شکایت کند. با هم در صورت که اگر در قرارداد دوحه با امریکا چنین توافق نشده باشد. په پوځي په دې معنا چې دی ویره لري، نه چې د القاعده نور غړي په افغانستان کې شتون لري، او سیاسي په دې معنا چې افغانستان دومره چین او روسیې ته نږدې نشي چې په سیمه کې د امریکې ګټې وګواښي. سرپرست حکومت کابل کې د الزواهری د وژلو ادعا په اړه د څېړنو وایي او مني چې د افغانستان په هوایی حریم د امریکا بی پیلوټ الوتکې ګرځي، او دا کاری په افغانستان تیاره او د اصول خلاف بللی دی. اسلامي امارت په وار وار هیوادونو ته ډاډ ورکړی چې دا خاوره به یې پر خلافونه کارول شي، او افغانستان کې به کومې بهرنۍ وسلوالې ډلې ته چې هیوادونو ته ګواښ پېښوي ځای ورنه کړي. فرم دی موضوع دل ډیر بحث لپاره سره په سټوډیو کې د پوزي چارشنو کې خغلی یوسف امیز زایده. سلامونه زایده صاحب، ستاسو مش بخیر غلی بس. سلام، مننه شمه ده زایده صاحب. د امریکا نوې څرګندونې افغانستان او نړۍ لپاره څه پیغام درلودل شي؟ ګوري دغه څرګندونې مونږ په دغه څو کالونو کې اوریدلې دي، د افغانستان پاکړه، د تروریزم پاکړه، د جګړې پاکړه، د دوی د مخو پاکړه، بیا د دوی د چارواکو ترمنځ متضادې خبرې، په کورنۍ اړخ متضادې خبرې، دی بیخي هغه ده لکه د ماشومانو هغې ته نه د لوبې ته نه شروع جوړه کړې ده. ګوري اصول، قوانین، بین‌المللي قوانین او حکومتداري دا ځان ته قوانین لري، اصول لري. که یو څوک مثلا ادعا کوي په چا باندې، نو یو مستند اسناد رایه کیږي، هغه د حکومتونو سره د دولتونو سره شریکیږي، بالاخره په ګډه بیا تصمیم ورته نیولی کیږي، هغه ګواښونو ته او هغه ستونزو ته. هغه برخه چې مثال د افغانستان د خلکو د حکومت په سره لري، هغه به خپل کار کوي، او هغه برخه چې نړیوالو د سیمې هیوادو په سره لري، هغه به خپل کار کوي. دا ټوله څه خراب دي، دغه وضعیت دا وضعیت ګونګ وضعیت ده، شفاف نه ده، درست برخورد نه ده، تروریزم معلوم نه ده، ترهګر معلوم نه ده. اوس ما چې ګټې ورکې خوندي نه وي، بیا هغه زه تروریزم ورته وایم، چې ګټې مې بیا کې خوندي شي، بیا هغه ستراتیژیک ملګری ګڼم،
به د استراتیژیک ملګری څنګه پیمانو لره مغم په بینه نیمه میدان خوشی کوم دا سره کوم سیاست ده دا سره کوم لوبه ده دا خپل د دوی حیثیت ته تاوان رسولی ده ما هدف د غربي هیوادو په امریکا ته همدغه لوبې بلاخره د دوی هغه اعتماد اعتبار د نړۍ په کچه باندې د ټولې دنیا په کچه باندې دغو کړی دی صدمه ورته رسولې ده او دوی د هغې ټیټ کړی دی حیثیتو د شان یې ټیټ کړي دي دوی نو ولس هم پوښتنې ډېرې لري ولس هم ګوري چې حقیقت یو شی دی ویل کېږي بل شی بیا په پټې خبرې دغه د امینال زواهری وژل کېدل دلته په افغانستان کې چې دوی پرې برید وکړ امریکا ته د دغې خبرې جرات یې ورکړی دی چې ګواکې امریکا کولی شي په افغانستان کې پرته له نظامي وزیرو د خپل هدف په نښه کړي ښه بېلګه یې امینال زواهری وژل کېدل په افغانستان کې کېدلی نه شي د امریکا ته چې امریکا وایي پرته له نظامي وزیرو دوی هم کولی شي چې په افغانستان کې خپل هدف په نښه کړي تاسې که د خلیزه دغه بل کال یو بیان اورېدلی چې امریکا دې ته مجبور نه دی چې چانه د وتلو اجازه واخلي د راتلو بیاد نه کنه دا څه معنا لري همدا اوس هم زه خوندي نه یم کولی شي چې دلته یو بمه راواچي یا پاکستان یا امریکا یا یو راکټ راواچي څه تضمین شته ده آیا موږ په دغې سطح کې یو چې دوی ته بیا ځواب ورکړو آیا موږ په دغې سطح کې یو چې د دوی نه بیا دغه پوښتنه وکړو نه یو که نه دا خو نه لرو پس بنان موږ په امن کې نه یو ما هیواد په امن کې نه ده ما فضا د هیواد په امن کې نه ده او څنګه کولی شو چې دغه وضعیت ته د نړۍ او د امریکا او د سیمې هیوادو سره یو ځای د مسله حل کړو خوندي ژوند ولرو موږ هم حق لرو په هیڅ مسلمانانو په هیڅ انسانانو چې خوندي ژوند ولرو لکه امریکایان چې حق لري نړیوال چاپل موږ دا حق لرو خو راځي دا بس ګوري دا بس د افغانستان ولس سره وکړي کنه دا بس راځي چې موږ هم خبرې لرو موږ هم دلته ډېرې نندرې مو لیدلې دي دغه جګړه ییز درې څلوېښت کلن حالات دا په موږ تپل شوی ده دغه تمویل تجهیز افغانان نو نو سیمې هیوادونه څه غواړي راکې رسمي نسخې مو راکې څه غواړئ مونږ به یو سند تاسو ته درکړو څه غواړو که تاسې ویره لرئ خپله ویره شریکه کوئ که مونږ ویره لرو خپله ویرې د څه شی د دوی دپاره دغه ټول باید ژمن واوسو داسې نه شي کېده چې زه به سر درته خوروم چې زه ضعیفه یم هر څه نه لرم او ته به په ما هر څه کوي دا هېڅ امکان نه لري بله اوس استاذ صاحب تاسو یو مسئلې ته اشاره درلودله چې اوس هم فضا زموږ کنټرول کې نشته ده او ممکن امریکا یو برید وکړي دغه څه چې خپل امریکا په ډېر سراحت سره ویلي دي که دوی په افغانستان کې داسې کوم اهداف وویني چې هغه د دوی متحدین لپاره ګواښ پېښولی شي دوی حتمي او ضروري کولی شي چې هلته برید وکړي اوس بل بحث چې حکومت ته راجي کېدلی چې په دغه یو کال کې حداقل که موږ په هغه لیول په هغه حد کې نه یو چې امریکا سره دوی جنګېږو ولې نه شي توانېدلی په دې باندې چې خپل دغه هوایي فضا هوایي حریم په خپل کنټرول کې را دننه کړو دا مسله فکر کوي ډېره ستونزمنه کېدلی شي که نه رښتیا هم دغه فضا کنټرول د نور په لاس کې ده بخصوص د امریکا په کنټرول کې ده ډېره سخته به وي چې دا د کنټرول ته راولو موږ یو وسه نه لرو حقیقت دا شی دی چې موږ هغه وسایل نه لرو موږ هغه تجهیزات نه لرو چې خپله هوا کنټرول کړو موږ هغه تجهیزات نه لرو او وسایل نه لرو چې د ګاونډي هیوادو نه دغه تیاری راجګېږي او موږ یې همهلته کشف کړو چې دا د راجګه شوه او یوه دقیقه پنځه دقیقې بعد دلته رسېږي پخوا مو دا درلودل دغه ظرفیت و او اوس یې نه لرو نو ما خو درته ویلي چې اوس دغه د بریدونه وشول په خوست کې وشول ډېرو نور ځای کې وشول په غزني کې وشول که نه همدغه برید چې شوی ده اوس موږ خو دا توانمندي دي او ما حکومت نه لري چې وایي چې دا چا کړی ده خو امریکا ومنله چې با کړی او دا د کوم هیواد نه شوی دی موږ خو دا ظرفیت نه لرو چې موږ ووایو چې یا پاکستان یا بل یا بل یا بل یعنی موږ تر اوسه پورې په دې حد کې نه یو چې موږ ووایو چې افغانستان پوره ډاډمن امنیت لري امنیت معنا دا ده چې هم د فضا او هم مځکه خوندي ده یعنی موږ دغه تغل رو
ظرفیتونه لرو د توانمندی لرو که چیرې داسې یو کار وشي موږ ځواب ورکړو. یعنی مثال بې پیلوټه تیارو ته داسې سیستم لرو، مثال د خارجي توپچي یا راکټي بریدو دپاره موږ دغه سیستم لرو، یا هوایی ځواک لرو، ستراتیژیکې تیارې لرو، شکاري تیارې لرو، تکتیکي تیارې لرو، موږ سرحدات دغسې کشفي تیارې لرو چې څلور ساعته هغه د موږ خپل سرحدات نه خبر یو، دا خو نه لرو. پس حکومت دغکې اصلا خو د حکومتو دنده ده، مکلفیتونه دي دنده دي، مګر نشته، نشته دي. موږ همدا اوس د وسلوال پوځ یا د امنیتي برخه کې په دغو چارو کې احتیاج یو، محتاج یو. دا ډېر وخت نیسي، دا به د چا نه تیک مال کوي یا به په پیسو اخلي. اچھا اخلي هم خو څه اړیکې خو ورسره لري که نه، یو لاره خو ورسره کوي که نه. دا خو هم نه کېږي چې ته اوس مثال امریکا ته دښمن زه وایم او ده نه بیا زه وسله واخلم یا د ناټو نه. دغه ستونزې موږ کې شته، مبهم خبرې دي. زه حرض مې دا ده چې متاثره خو افغان ولس ته خلک دي اوس ګوري دوی د افغان ولس د افغانانو سره د مرستې په عنوان لاندې وایي چې کومکونه کوو. یعنې تا داسې درک کړی دی چې افغانان په ستونزه کې دي، لیکن د افغانانو د سر و مال چې په ستونزه کې ده، دوی امنیت چې ګواښل کېږي ده هم پوهېږي ته حتمان، ولې دغې کې ته مرسته نه کوي د افغانانو سره چې دا جګړه تل تر تله د هغه آبادی چې بخښنه غواړم د سیمې وادو او د نړۍ سره تعلق لري، یعنې دو دوب سره تعلق لري، په هغه کې ولې موږ سره کومک نه کوي، مرسته نه کوي؟ موږ خپله هم خپل مکلفیتونه نه دي ادا کړي. بله، اوس مکلفیتونه بس ځازی صاحب تاسو مطرح کړ، امریکا ځان مکلفه ګڼلی وه په همدغه هدف باندې دلته په افغانستان کې دوی خپل شلکران پوځي ماموریت سرته ورسوه چې ګواکې ترهګرۍ سره به دوی مبارزه کوي. تازه بیا د ترهګرۍ پر وړاندې دوی مبارزې غږ پورته کړی دی او دوی ویلي چې په ټوله نړۍ کې دوی غواړي چې ترهګرۍ له منځه یوسي او دوی څار درلودلی شي په دغه برخه کې. که رښتیا هم د امریکا هدف د ترهګرۍ سره مبارزه وه، په افغانستان کې شل کاله دوی وجنګېدل، ولې دلته ترهګرۍ ختمه نه شوه چې لا هم دوی په دې اندېښنه کې دي چې ګواکې پر امریکا او پر متحدین به له افغانستان څخه بریتر سر کېدونکی وي؟ ګورې، یو ټولنه کې خورکې ما بار بار دا خبره کړې ده، په یو ټولنه کې د انسان ته ارزښت نه ورکولی کېږي. دا افغانستان کې همدا مسله لوبه روانه ده، هلته انسان ته ارزښت نه ورکولی کېږي. درې څلوېښت کاله ده انسان وژلی کېږي په دغو نومو، په دغو. خو هغه خو یو بل متهموي چې ته پلانکه یې، ته پلانکه یې، ته پلانکه یې، دا چا کړی دی؟ دا خو دوی موږ خپله کوو. اوس ما ته خو امریکا یا روس یا بل چا نه دي ویلي چې زه په تا په څه شي متهمه کړم. یا خبرې دې څه وکړه؟ څوک ورته چې ته پنجابه یې، څوک وایي چې ته روسه یې، څوک وایي چې د لیلن زوی، څوک وایي چې ته د ریګن زوی، څوک وایي چې ته د ایران زوی، څوک ورته چې شویه یې، څوک ورته چې سنی یې، څوک وایي چې دی تا مذهب دغه دی، څوک ورته وایي چې تا طریقه غلطه ده، څوک وایي چې د دغې مدرسې نه هغه مدرسه غلطه ده، څوک دا موږ یو، دا خو موږ یو. پایشته یو مسلمان واحد چیرته شته؟ پایشته یو انسان چیرته دغه ارزښتونه شته؟ ګورې، ما بار بار ویلي دي، بیا هم وایم، یوه بېلګه یې ډېره دقیقه چې هغه ډېره خورا دردونکې وه، د فرغوندې مرګ. یعنې دا څوک و؟ نه داعش و، نه القاعده و، نه طالب و، هېڅ کوم، خو دا افغانان و. اوس دا افغانان ترهګر و که نه؟ دا ترهګري برید و که نه؟ بیا څنګه وایې چې زه ترهګر نه یم؟ بیا څه دلیل وایې؟ ته هر ځای کې خشونت کوې، په هر ځای کې دې عقل نشته، مغزه دې نشته، څېړنه نه کوې. الله درته وایي چې مخکې دغه نه چې څوک درته راشي، څه د چا باره کې درته ووایي یا یو خبره واورې، هغه کې تحقیق وکړه، پوښتنه وکړه چې څوک دې نه متاثره نه شي. آیا د افغانان دا کار کوي؟ بس زه چې ادعا دې کوم چې زه ترهګر نه یم، زه ویرا چوونکی نه یم، خو دا اعمال مه ترسره کوئ که نه. او داسې بریدونه هر ځای کې کېږي. اوس که هغه وایي څه ورته وایي امریکا چې موږ ترهګري ځای نه لرو، ولې تاسې پانتونو کې په مکاتبو کې خلک نه وژل کېږي؟ مارکیټونو کې نه وژل کېږي، توپک نه اخلي، دېرش څلوېښت لاس پنځه لاس، دا په کوم هېواد کې نه کېږي؟
خود دوی سره مبارزه ضرور ده. اخی تا داخلی مسئله ده، ده ما داخلی مسئله ده. لیکن دا حق خو تا تا چوک ندر که ایچی تر آشه و بی پینجاو دی دیره ولی یا دی بی پیلوت تهره ده ولی یو مستقل هواد حریم با دی تیره وکی او تو ایچی زی تر هگری سم بارزه کن. دای خپی گی چی پینزه سالیخ کلا نه تر گریز یا توریستی حملات دا چوکی او دی کم دینه تمهن که گی. او یو یو لوی برخه د تمیل کوونکو خپل هم د غرب امریکا ده. دقیقاً ساده سي سره دي چې تاسو مرته اشاره درلودل او امریکا خپل هم پوي چې مثلا د ترهګرو ځالې کوم ځای کې دي، کوم ځای کې روزل کیږي، همدغه د منو زغیري وژل کیږي په اړه باندې خپل پاکستان سره همکاري کړې وه. په ټولو دغه موارد باندې امریکا هغه خبر ده بیا همدغسې یو پلان په لار نه اچوي چې ګواکې د ترهګرۍ د ځپلو او د ځالو د منځ وړلو لپاره باید کار وشي. خو برعکس دلته په افغانستان کې بیا درګرد لګوي. د امریکا جګړه له افغانانو سره ختمه شوې ده که نه؟ امریکا خپله جګړه دوامدار ساتلې وه، قدلته یې پوځي حضور د دوی په خبره نشته ده. ګورې د امریکا سره چې دښمني د موږ سره کوي، دا دښمني موږ تقریبا څلوېښت کاله مخکې دا غږ پورته کړی ده چې امریکا د افغانانو سره دښمني کوي. مګر متاسفانه همدغه غرونو باندې مو غږ کړی دی، خپل ورور کور کې نه نه همدغه غرونو نه منله. موږ د پنجاب په وړاندې څلوېښت درې څلوېښت کاله کېږي چې غږ کړی ده چې پنجاب زموږ سره دښمني کوي. آی د داود خان نه مو د غږ کړ، خو لیکن همدغه افغانانو نه منله. کنه ولې نه منله؟ ولې د افغانانو د خپلو مشرانو خبرې نه مني؟ اوس ټول دغه دی، اوس ټول چې دي که طالب ده که مجاهد ده که خلق ده که پرچم ده، که در ټول وایي چې امریکایي موږ دښمنه وه، موږ سره دښمني کوي. در ټول وایي چې پاکستان د موږ سره دښمني کوي. فکر کوي غیر دغه علاقات چې خرچ شوي دي هغه خو بیل پرې ده، محدود کسان دي. په دغه دایا څلوېښت پنځه څلوېښت کاله مخکې حقیقت وه، ځکه چې پنځه څلوېښت کاله تېر شول څومره متلفات څومره زیانونه مو ولیدل، یو بل مو مړ کړي دي. بلاخره په دغې نتیجې ورسېدو چې امریکا ما سره دښمني کوي او پنجاب ما سره دښمني کوي. اوس خو په همدغه حقیقت خو هم باید اوس پوه شي که نه؟ همدا اوس باید په همدغه حقیقت باید خلک پوه شي که نه؟ بیا د جبهې مقاومت څه معنا لري که نه؟ بیا دغه اسلامي ورورولي څه شوه؟ بیا دغه یوش دوش ډلې د اسلامي نهضتو ولې خپل منځو کې وژني؟ دای چې امریکا به هي خواته پریده، د غرب هم خواته، یهود نصارا هم خواته پریده. بیا په تاسو کې ولې اختلافات شته دي؟ بیا تاسو ولې دا حلال دي دا حرام دي، انتحاری ده نه خودکشته نه استشهادی ده؟ بیا دغه مدرسه داسې ده، دغه مدرسه داسې ده، دا کتاب تا غلط ده، دا کتاب تا غلط ده، تا روش ده شده. بیا دا ولې دي اوس که موږ اسلامي نظام دی؟ ګورې امارات اسلامي اسلامی نظام ده. بعضی دوستان وایي چې د ټول اسلام بیرغ ده، خو صحیح په عربستان کې ولې نه ده جګ، په پاکستان کې ولې نه جګېږي، په ایران کې، په دغو پنځوس اسلامي هیوادو کې؟ خو تاسو خو بیا هم مخالفت ده که نه؟ بیا هم مخالفت ده. په ډېرو مسایلو اختلافات تاسو زګوئ، خپل هم د افغانان زګوي که نه؟ همدا اوس مثال جمهوریت خلاص شو، خو لاړه په مخه ښه شوه، خدای دې مل شي. نو اوس څه زه اوس اخته یم، هله جمهوریت، هله ټامي، هله پامي، هله پلانکای، هله پلان یه غزینه، هله پنجابه، هله توره، هله سپین، هله لږ شرم په کار ده. او کړي مو څه دي؟ دا ټولو څه کړي دي؟ یوه افغان ته د اته دېرش میلیونو نفوس ته تاسو ډوډۍ ورکړي؟ اوس په کوردنه همدغه مسلو ته په کتو ځه ځای چې تاسو ورته اشاره لرله چې هلته په کوردنه نه دوی ته شرم په کار ده، او دوی تر اوسه پورې افغانان په هرڅه نه دي کړي. څومره امریکا همدغه افسل ټول د فشار کاروي چې طالبان یو ډول نو ډول یو مسلې ته اړ کړي؟ هېڅ امریکا ته دغه ته ضرورت نشته، دا ټولې پلمې دي خورکي. زه امریکا څه کوم؟ زه افغان یم، د کور دننه هغه مکلفتونه چې زه باید ترسره کړم چې هغه دوی شاړه نه لري ولس ته ماخدو ته وایي چې نه خلقي نه پرچمي نه مجاهد نه جمهوریت نه طالب نه بل، دا ولس ته نه ډوډۍ ورکړې، نه سرپناه ورکړې ده، نه کور ورکړې ده، نه پوهنتونونه، نه شفاخانې، نه خدمات، هېڅ شی د خدای نه دي ورکړي. او د نظامو دعوه کوي زه جمهوریت یم، زه حزب دموکراتیک خلق او انسان، زه مجاهد یم، زه طالب یم، زه پلانکه یم، زه پلانکه یم. څه مو ورکړي دي؟ غیر دغه نه اخیستي مو دي، مړ کړي مو دي، وژلي مو دي. و دغه صفوف چې دي ده
دا خدمات دي کلی ولس خلق دي کنه بلد کاس کار ده که طالب ده که مجاهد ده که هر یو ده ادیره دی ما شریک ده کنه دلته خلقی خاکته دلته پرچمای دلته مجاهد دلته طالب دلته جمهوریت او دلته سبا کده شی دایش هم خاکشی ده چوک دی دغه خاورې بچیان دي خدا تاسو منځ کې ولې نه سمېږي تاسو مشکل څه ده مشکل به څه ده دا کافر ده د کافر سره ناستې دا ملحد ده دا ورجن شیطان ده دا منافق ده دا ورجن خوارج دي ده ولې وروره خیرت وي ګوره دغه ما ستونزه ده و چې دغه ستونزه نه اصلا ستونزه دا ده چې بیا امریکا او روس او فرانسا او پنجاب دا نه استفاده کوي اوس ته چې پنجاب ته څوک وایي هغه بیا وایي چې اوس مثال زه پنجاب نه غږېږم چې پنجاب داسې دی بیا یو ورور ما ته څوک لګي ای کمونستانو بیا عجل ما ته نوم کمونست کېږي بیا هغه بل څوک ته ای ټانګي بل ورته چې ای د ریګنزو ای خدای مو غرکه د څه حال ده د څه شي دي څه مو وکړل څه غواړې ودرې مو ډېر ډزه ای خدای دې غرکه ولې انجینر از خس خلایم که تس خس خلایم مثال دست هم شوی دی تو خا خا جلی یا مثال با تقوی که زی ما اندر که اوز یا چال پیشتن که اوه داخله که داخله آقا ایچه چه اوه بیا تو پاکی را خسته گر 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 گوشته دیده دا چوب دی دخو نه امریکا ده نه روس ده نه غده خب بیا قلی دلتا ماکیا مشتا قم قلتو اوز ماکیا اوز اسلامی نظام ده مو پشد ما دقا اسلامی نظام گوارو خو رازی طول عمال مسلمی که انسانی که ولی توهین کوي ولی تعقیب کوي ولی کنځلې کوي ولی څوک خفه کوي ولی زش بیرغ هغه وایي ولی د رنګ ملي اسلامي بیرغ ته د کفر بیرغ وایي څوک دي خو ته یې افغاني ایما وروري خو موږ کې هم قمقله هم شته بېعقله هم شته جاهل هم شته افراطګر هم شته تورست هم شته شته ولې نشته دغه د تورست مسله ته شته ولې نشته په افغانانو کې تورستان څوک وایي چې نشته عمل دی توریستی دی فکر دی توریستی دی فکر دی ترهگری دی یو بل وحل یو بل تکول یو بل توهین اول په هر نوم تاجک او ازبک پختون غ شمالی جلوار اینه پشتون اولا چه خبر خیرق بی هزارا زازارستان غوارم بلی چیز پلانکستان ستان غوارم زی ای خدای ما خرک نگا گوره تاسی ملامتی او دا کسی لابوده دا طول دا عذاب دی اللہ دی الهی دی چی پتاسی دی قران ولولی حدیث ولولی الله صدر ته ویلی دي نخې نخانې دي عذاب څه دي الله نظر په لا اله الا مون ناراض ده ورونو ای مجاهد نن ناراض ده طالب نن ده خلق نن ده پرچم دم ده ولستان دم په لا اله ناراض ده ها اوس دا وایي چې مون خپل مکلفات رضا حل کو اوس مثال زه ما دې ته وطن بچایم زه حق لرم چې خپل چارواکي نه پښتنه وکم چې ولي کني لرم بالکل خو راځي راسه کینی چې دا مشکلات حل کو ازری نه څه کوي وروره داس خو ته په کوردنه نه حکومتي چارواکي زازا سه په څه باندې مصروف دي چې ولا کا پیغام خو درګر د نړۍ په بلا بل تصميم نیول کی کله ملګرو ملتونو اسمبلی نه د افغانستان نوم ویل کیږي کله پر باندې زرګ لګول کیږي کله بیرته بیا د تر هغه ری باسل ته په افغانستان کې مطرح کیږي نړۍ یو ډول مصروفه ده په بلا بل مسله کې افغانستان خکلوي خو نه پم چلته په کوردنه نه چارواک په کوم مسله باندې بوخت وی چې حداقل یو کس دفاع باندې پیدا شي چې افغانستان یو مستقل واد افغانستان کې درګری نشته افغانستان تر هغه غوښتن کې نه دي دغه مسله باید نړۍ و روخه نشی ګوره د څه خبره ده چې دا د بونګ هوا د مونږ د دغ نوی تا اول سره ډیر لاسته راوړنی لري او ډیر مهمه دي مو برمې دي دا دغ د مستګین په تو د دې حفظ او پرمختګ دا اړین دي کته سي مثال دا لاسته راوړنه لري او حفاظت یې ونه کړي دا لاسته راوړلو هغه په څه کې هغه په عملو کېږي هغه په کړنو کېږي هغه د ولس سره په مشورو کېږي هغه د ولس سره یو ځای کېږي که دا کار ونه کوي دا دې منځ شي مونږ دارم دلته ده چې هغه لوی لاسته راوړلې مثال مرګ ژوبله نشته شکر په صلحاو ملکېدل او مثال امنیت تر ډېره بریده پورې خوندي ده خو یوه فضا مو ده هغه دغه ما دو لاسم ته نه راځي ما لاسم ته نه څه مو چې لرله نه و خرڅ کړل مجاهدینو ښه اوس مونږ دا وایو چې راځئ د دغو لاسته راوړنو حفاظت
او پرمختګ د پاره چې هر شیبه هر ورځ چې تیریږي باید خلک خوشحاله شي خوشحاله شي خوشحاله شي خوشحاله شي. انتقادات سالم هغه هم تر حده پورې چې امکانات موجود وي. انسانان یو مغز لرو دا وکي کنه ولې نه کوي؟ د تا چې وي چې چارواکي اوروره چارواکیه راځه ولې نه کوي؟ ولې نه کوي؟ ګوره وخت چې ګوره په دغه نظام کې اندغه مثال خبره کوم د نجونو مکاتب و د ښځو حقوقو باره کې بله اول کې و چې موږ طرزالعمل نه اخته یو همداسې وه که نه؟ بلکل طرزالعمل ورک شو موږ کړی شوی دروغ مو ویلی نه سړي دروغ ویلی صحیح ده. بیا راغلی ورځنه په نصاب باندې اخته شوي بیا څه شو؟ بیا راغلی په بل څه بیا راغلی په کلچر شو بیا فرهنګ شو بیا حجاب شو بیا یونیفرم شو نو بس ده که نه دروغ ویل که نه بس ده نو دا دا خو زه خو څه بیقل نه یم د خلکو څه بیقل نه دي یو سړي یوه خبرې دغه دغه ده ښه بیا چې خبرې ته نه ټینګ کوي چې موږ هغه مشرتابه دا یې ورورو وزیر دلته رئیس الوزرا دلته مشرتابه مشرتابه د دې مشرتابه امر ده د دې مشرتابه اوس مشرتابه چې هغه امر چې باعث د ستونزو کېږي هغه خو به تاسې ممانعت وکړي تاسې مجاهدین دي تاسې جګ شي انتقاد وکړي او ولې موږ ته هم غوږ نه نیسئ تاسې هم نه شئ کوی هڅه وکړو ړندو غوندې بدلاړ شو سترګې پټې کړو پاره چې وختو دا خو نه کېږي موږ همدا وایو چې موږ خپل مکلفیتونه موږ باید ادا کړو مانه دې څوک مخه فکر دا وروستی کې ځا صاحب صاحب دا چې باید نړۍ په دغه مسله باندې قانع شي او قناعت ترلاسه کړي چې له افغانستان څخه ګواښي صفات ته پرېښودونکی نه دی دلته د ترهګرو ډلې نشته ده دلته د ترهګرو روزنځایونه نشته ده څنګه دا قناعت نړۍ ته ورکولی شي پخصوص امریکا دغه بحث ډېر زیات ګرم ساتلی ده خور کې جانې ما ته ول قناعت در که امریکا په ښي پرېږده په ټولو شیشو کې ولې ګرځي بې پلیټه موټرو کې ولې ګرځي صحیح ده ما ته قناعت راکړي زه څه پوهېږم چې تاسو څه وړئ څه کوئ څه نه کوئ زه څه پوهېږم تا ته چا اجازه درکړلې چې ته بې پلیټه یعنې غیر قانوني کار ته تا ته چا اجازه بعضې ملګري داسې وایي چې موږ استلام لرو یعنې د غیر قانوني کار دپاره تا ته د استلام غیر قانوني چا درکړی معنا استلام دا ده چې ته غیر قانوني کار وکړه دا حق هغه سړی لري تاییدوي ولې درکړی ده ګورې دا سوالونه دي تورو شیرو کې مه ګرځې بې پلیټو موټر کې مه ګرځئ په ټوډیانو کې شان علامونه مه هماغه کوئ ګوره زه څه پوهېږم زه څه پوهېږم سړي ږیره هغه ګلونګۍ ولې د ږیره کړلې توپک دی چې شي خدا خبر څه دي زه څه خبر اوس تاسو ولې دا کار نه کوئ؟ ما شدید انتقاد په دغه شي ده بې پلیټه موټر بې نمبر پلیټه موټر ټوډي کورلاوې چپ لاسا بل لاسا او راجانه بې معصوله موټر ګرځي په سلهاو دلته ولې مخې نه نیسئ؟ دا خو بیاسم دا خو غلطه خو کار شو کنه بل خبره وای ویل مې چې یونیفورم منده اوسم تاسو لا شي تاسو پوسټو کې دوه کس یونیفورم ولا ولر دي څلو نور به یونیفورم ولر دي تاسو خپل وای چې وګو دا خو ځې کو وضاحت خلکو ته ورکی سیدا مونږ سره کینی مونږ اسلامي نظام غواړو مې خلاف نه یو قط نه نه یو په خلاف انتقاد کو سالم انتقاد د دې لپاره چې مونږ نور اشتباهات ونه کو نور دغه مسائل مې لاسته راوړنې حفظ کو کنه او د پرمختګ دی او لا خواله د پر ګډ کار وکړو موږ نه چوکې غواړو نه قدرت غواړو هیڅ هم نه غواړو مثلا زه یو چا نن پښتنه وکړه چې دغه وزارت ته تاسو ته وایم ای دوه درو وزارت لاړ شي چې څومره نفر مو منفکری دي او دا څنګه نه خوکې وایي کې لاړ شي وایي کې پښتنه وکړي رسانه یو اصلي مکلفیت دا دی څېړنیز فعالیت ګوره رسانی هم څېړنه کوي ولې نه کوي څېړنه ولې نه کوي خو ممکن اطلاعات دلته لاسرسی ونه لري اجازه ونه لري نه نو چې نه لرو خو بیا نه شوه که نه بیا خو نه شوه بیا خو کیسه خرابه ده که نه خو ته رسانی ما مثال د خبره وکړې چا ماته وویلې تاسو لاړ شئ همدغه وزارت ته لاړ شئ اسنادونه کتابونه واخلئ چې مامورین څومره دلته ځای په ځای وو څه شول ولې منفکر ټول تجربه لرونکي کسان لري شي او په ځای څوک راغلي دي دا خو موقع خلکو ته ورکي ګوره دا شفاف ژوند شفاف برخود مونږ یو جته رسول او کله پټي خبري د امریکا سره پټي لکه دوه کې پټي وي جمهوریت سره پټي وي ولس تباله والله قسم د توخرم هیڅ نظام با شمول د طالبانو نه چاته ډوډي ورکړي
نه چا دا کور ور کړی، نه سرپنا ور کړی، نه شفخانی ورته جوړ کړی، نه سرکونه ورته جوړ کړی، او قتل چور چپاول دا خلکو تباه تباه چا کړی دی. انده تاسو چې د مشرتوب دعوه کوئ، بلکل خلقی مشر، مجاهد مشر، جمهوریت مشر، فکر ده د امارت مشر، تاسو یې مسئول یې. اوس ها چانس راغلی دی، ډېر قوي چانس. ټولې ناخوالې د امارت په اوږو بار دی، او امارت یې که وغواړي دا د منځه وړلی شي، د ولس په همکاری. او که تاسو دا کار ونه کوئ، امریکا خو به خود در څه وایي، مننه، غربي هم خو در څه وایي. ډېره زیاته مننه شاد استزادستداشي بس رقي مننه خیلی سي د پوزي چار شنونکي ښاغلی یوسف امیزاده یو چې موږ سره بحث کړو سم د ماتر د مرسته خبرونو دوام. خراغلاست خبرونو دوام ته د سپتمبر دی ولسمې پیښې قربانیانو کورنۍ د افغانانو د پیسو اخیستو حق نه لري. د امریکا نیویارک کې د یوې محکمې قاضي ویلي چې د افغانستان بانک کنګل شوې شتمنۍ د سپتمبر ولسمې قربانیانو کورنۍ ته نشي ورکولی. هغې ویلي چې دا د قانون له صلاحیت لوړ کار دی او دوی داسې کومه پرېکړه نشي کولی. جورج ټالینز غوښتنه کړې چې کنګل شوې شتمنۍ دې بیرته د افغانستان بانک ته وسپارل شي. د امریکا لخوا د افغانستان بانک د 1 میلیارد ډالرو کنګل شوې شتمنۍ برخلیک لا هم څرګند نه دی. په لومړیو کې د امریکا ولسمشر جو بایډن پریکړه وکړه چې د یادو پیسو نیمایي برخه به د سپتمبر 12مې قربانیانو کورنیو ته ورکړي، او پاتې نیمایي به د بشري مرستو په توګه افغانستان ته لیږي، چې دغه مسله یې د نهایي پریکړې لپاره نیویارک کې یوې محکمې ته وسپارله. استازه د نیویارک محکمې یوې قاضۍ سارا نیټ بورن د دغه پریکړې مخالفت کړی او وړاندیز یې کړی چې کنګل شوې شتمنۍ دې آزاده شي. نیټ بورن ویلي چې افغانانو په تیره جګړه کې قربانۍ ورکړې او نور باید ونه ځورول شي. د طالبانو د بریدونو قربانیانو له کلونو راهیسې د عدالت، حساب ورکونې او جبران لپاره مبارزه کړې. دوی د ډیر څه حق لري، مګر قانون هغه تاوان په اړه محدودیتونه لري چې محکمه یې د ورکولو واک لري، او دغه محدودیتونه د افغانستان بانک شتمنۍ د محکمې له واک څخه لرې ساتي. بلخوا له وړاندې د سپتمبر 12مې قربانیانو کورنیو غړو ویلي وو چې دوی ته د دغه پیسو ورکول سم کار نه دی، او له بایډن یې غوښتي وو چې افغانانو ته یې خپل حق ورکړي. د افغانستان د 1 میلیارد شتمنۍ څخه د سپتمبر 12مې د قربانیانو کورنیو ته د پیسو ورکولو پریکړه له قانوني پلوه شکمنه او له اخلاقي پلوه یو غلط کار دی. ژر امر وکړی یا ویمنی چې د افغانستان مرکزی بانک پیسې یوازې او یوازې افغانانو پورې اړه لري. د دې تر څنګ ملګرو ملتونو کې د افغانستان سرپرست استازي نصیر احمد فائق دغه خبر ته خوښي ښودلې او ویلې دي چې هیله لري ډېر ژر به د افغانستان بانک شتمنۍ آزاده شي، او افغانانو ته یې مبارکي هم ویلې ده. نن د نیویارک محکمې د سپتمبر د 12مې قربانیانو کورنیو ته د افغانستان د مرکزی بانک د کنګل شوې شتمنۍ ورکولو غوښتنه رد کړه. د افغانستان خلکو ته دغه له خوښۍ ډک خبر مبارک وي. که څه هم د کنګل شوو پیسو د برخلیک په تړاو تر اوسه کره معلومات نشته، خو هیله شته چې آزاده بشي. بلخوا اسلامي امارات بیا تر اوسه دغه خبر ته کوم غبرګون نه دی ښودلی، خو له وړاندې د خوشي کولو غوښتنه کړې وه او ویلي وو چې دا د دوی حق نه، بلکې د عامو افغانانو حق دی، او کنګل کول یې د ټولو نړیوالو اصولو خلاف عمل دی. وسم زو د سکرب لارې د سیاسي چارچنو کې ښاغلي کمال سادات سره پر دې باندې بحث کوو چې اتریش کې د افغانستان د پارلمان غړي یو شمېر مدني فعالان غواړي چې د افغانستان د روان وضعیت سره باندې یوه غونډه ونیسي. دا چې دا غونډه په کومه موخه باندې ترسره کېدونکې ده، رول به پکې څه وي، د دغه کسانو پر همدې موضوع سره بحث لري. سلامونه سادات، څه وخت په خیر؟ ډېره مننه اوسی ستړي مشه، ګیس په خیر ټولو لیدونکو دې ستړي مشه. مننه ژوندی سي سادات صاحب. اتریش کې د افغانستان د مخکینی نظام سیاسي استازو مدني فعالانو یوه غونډه جوړوي. دا غونډه فکر کوي په کومه هدف په کومه باندې جوړیږي؟ لومړی خو دا چې زه د تېر حکومت اکثره لوړ پوړي ټیک ټوړي د پارلمان غړي، د اجرایه قوې، مقننه قوې او د نورو ادارو اکثره درنه مشران له ډېر نږدې نه پېژنم او ډېرې ښې اړیکې سره لرو، لیکن په دې وروستیو کې چې کوم خوځښتونه دوی پیل کړي دي، ګرچې هغه قانوني کوم اړخ نه لري چې دوی داسې ناستې وکړي، لیکن د سیاسي مبارزو دپاره دوی هلې ځلې کوي چې څنګه
په افغانستان کې د طالبانو چې کوم حکومت ته په غیر باندې فشار راوړي او خپل مقاصد ته ورسیږي. لیکن دلته موږ مقاصد په دو اړخونو باندې تقسیمو. لومړی دا چې مقاصد سیاسي تنظیمي دي، آیا که غوښتنې یا مقاصد چې دي هغه ملي دي، یا له طالبانو سره د یوه کړکۍ پرانستل، د یوې لارې جوړول چې هغه ملي ګټې لکه د جنکیو ښوونځیو د پرانستل چې دي، همداشان د ملي بیرغ مسله چې ده، د ملي سرود مسله چې ده، د دې تر څنګ د لګکیو یا د میرمنو د حقونو مسله چې ده، که چیرې په دې اړخ وي هغه هم سلامیزه مبارزه، سلامیزه هلې ځلې، نو بیا خو تر و بریده پورې د هر افغان حق ده چې داسې یو څه وکړي. خاصتا باید نه په بهر نورو هیوادونو کې او په افغانستان کې وشي. دا چې په افغانستان کې د دوی لپاره د سیاسي فعالیت اجازه نشته، نو دای بیا بر اړخ دی. لیکن که داسې وي چې حسی محترمه حسی چې هغه د نظامي هلو ځلو دپاره، د جنګ دپاره، د شخو شلانګو دپاره دوی د چانه مرستې غواړي، یا نظامي عسکري کې شلې جوړوي، جبهې جوړوي، مریشې جوړوي، سر لیو سی خلاف یو، د هر چا خلاف یو. په طالبانو هم نه موږ سنارې وهلې چې راشئ ورونه مو یی دې وطن ته. اوس د نور دغې زموږ اړخ ته م وایو چې جنګ د حل لار نه ده، باید د جنګ لارې ونه لټول شي. بل ساده صاحب، ډېر کله دا خوځښتونه چې په اوسنیو شرایطو کې په خارج کې ترسره کیدونکي دي، او دغه خوځښتونه کېږي، ډېر ملي فکر ورسره نشته. ده کله چې ملي فکر ورسره نه وي، ممکن دغسې خوځښتونه ډېرته نتیجه ولري، که نه هسې په بهر کې شور جوړول او دلته په کور دننه پر ځینو چارواکو پر اسلامي عمارت باندې نیوکو کولو ته زمینه او فرصت برابرول دي. وګورئ، زمونږ په حکومت کې هم ډېر ښه کسان وو، درنده کسان وو، د نوم کسان وو، خلک پرې راټولېدل او اداره هم ښکارېده. لیکن ډېر داسې کسان وو چې اداره یې بدنامه کړه، د هغوی د منفي کړنو له امله جمهوریت سکوت وکړ، او د هغې له امله اوس موږ هم خوشحاله یو چې هغه حکومت نشته، خو طالبان باید په یو بل اړخ راغلي وه. نو دا لوی لامل دا و چې خلک ستړي وو، قومي مشرانو ته موقع نه ورکول کېده، او نورو خلکو ته د ملکتونو موقع نه جوړېدې. فساد اوج ته رسېدلی و، که اخلاقي فساد دی، که اداري فساد دی، که نور منفي کارونه وو، دغه اوج ته رسېدلی و. غلاوې د پولیسانو نه مړۍ ډوډۍ، او د شهداو مایوبینو نه امکاناتو پټول، غلا کول او د تیلو پټول، اداري فساد، او تش په نوم باندې تقریبا قانون د هغوی نه عملي کول، او داسې نورې چارې، سیاسي فساد، نو ډېرې نورې چارې وې چې حکومت جمهوریت سکوت وکړي. که نه د جمهوریت سکوت هغه یو دومره اسانه خبره نه وه. دا چې خلک تنګ شول، نو ډېرو کسانو خپله وسلې کېښودي او طالبانو ته یې ښه راغلاست ووایه. نو مهمه خبره دا دی چې موږ هغه پخواني فسادګر خلک، پخواني قاتلین خلک، وسلوال خلک، هغه چې خلک یې محاصره کړي وو په بېلابېلو نومونو باندې، چې په هر ځای کې غونډې منډې وکړي، دوی به غونډې هم وکړي، دوی به سرکې هم نی، دوی به مسلوتونه هم وکړي، ځینو هیوادونو مشرانو ته به دوکې هم ورکړي، او په یوه نه یوه طریقه به یې غلط کړي. لیکن افغان ولس هغه مفسدې څېرې، هغه فسادګرې څېرې هغه بیا نه غواړي. هغه کوي کسان که نومونه یې غواړي د فسادګرو، د ښو خلکو، ټولو ته درته حاضر یم. مونږ پخوا هم په حق مبارزه کوله، زه په حکومت کې لوړ پوړی مامور وم، لیکن بیا مونږ سپینې خبرې کولې، حق ته مو حق ویل، باطل ته مو باطل ویل. چې هر پوښتنه کولی شي، محترمه حسین رانه وای که د غلو نومونه درته واخلم، د ښو خلکو نومونه درته واخلم، څه درته وکړم چې د خلک نور هوښیار کړو، چې نور مو وطن بیا په بېلابېلو نومونو باندې چور نه شي. بله استاد، وبخښئ ساده صاحب، همدغه مسایل څومره اوس همدغه کسان پکې داخل کېدلی شي؟ تاسو ویلي چې په تېر نظام کې غله یا فسادګر کسان موجود وو، په اوسنیو حالاتو کې دغه خوځښتونه د همدغه کسان له لورې کېدلی شي؟ که نه رښتیا هم دلته د افغانستان د ښېرازۍ فکر دوی سره شته، چې ګواکې یو ځل بیا دوی غواړي چې په افغانستان کې د افغانانو لپاره خدمت جوګه وګرځي؟ که نه رښتیا ځینې شوم اهداف چې همدغه کسان غواړي له لرې څخه دغه خپل آواز اوچت کړي.
دغه خوځښتونو مشر د پارلمان رئیس مسول چې دای چې د اوس کوم پروګرامونه مخته دی قادر صاحب ډیر تکړه ځوان دی خسړی دی زیل نګ دینه پیژنم په فساد کې هم ډیر بیخینه دی ککړ او نور هغه سیاسي یا د ژوند بی ګراوند چې دی هم ډیر ښه دی خو هم دوی سره په دغه کسانو کې ځنی فسادګر شته هم په پارلمان کې چې هم په حکومت کې چې ولې دغه کسانو ته بیا موکې ورکړل شي مونږ د جهانیانو نم غوښتنه ده چې هغه کسانو چې فساد کړی دی هغه کسانو چې دی غوی د لاسه کوند ډیرند یتیمان یا سرکونه کنه د جوړ شوی یا پیسې غل شوی دی کوند ډیرند یتیمان زیات شوی دی هغه ته به کوم هیواد ولی سپورت ورکوي کاغه سیاسي سپورت وی کاغه مدني سپورت وی کاغه نظامی سپورت وی هیڅ هیواد دا حق نه لري چې بیا په افغانستان کې پیوانه یو تاګه طریقه دوی مداخله وکړي خو دلته مهمه خبره محترم حسین دادای چې مقابل اړخ طالبان چې دی هغه هم باید او ډیر دقت وکړي او غ پښتو متل دی چې مم پښ مم زور ما ټول زما دا باید نه وي او هغه کوي کسان هغه کولی منورین کسان چې په جمعیا کې ځای لري هغه ته باید بلنه ورکړي هغه سره تماس ونیسي په سیاست کې ځای ورکړي په کابینه کې ځای ورکړي په صحه مشوره کې ځای ورکړي کچېری داسې وشي چې دوی په ټول حکومت باندې لسونه راچپیر کی او د خو بد توپیر پکې ونه شي بیا خو به افغانستان کې کې وی سیاسونه مشته ژوند دي سیاست دی سیاست په هنتونونه په ځیل وشتي دي بیا به د غو شکوا شکایت هم ګیلې دي پاره به ځای نه وي پیدا شوی بیا خو ځنه کسان مجبور دي چې سیاسي فعالیتونه وکي او د طالبانو په ضد راپاڅي بله اوس دقیقه په دغه کانفرنس کې د پارلمان غړي مدني فعالان او ترڅنګ د مقامات جبهه ځینې غړي موجود دي دوی بیا به هم جګی کې د مقاماتونو بحثونه به کوي د دې غږونه به پورته کوي چې ګواکې دغه اوسنی نظام د دې لپاره د منلو وړ کېدلی نه شي یا مشمول کېدلی نه شي یا ټولو وګړو ته پکې ځای نه ده ورکړل شوی شته مقاماتونه له اختیار د خلکو لپاره کېدلی شي که نه یو ځل به بیرته د دوی شخصي نفع د دوی شخصي ګډون په حکومت کې مهم کېدلی شي مقاماتونه د څه لپاره دي عموما کې د افغانستان سیاسون اکثره تنظیمونه دوی ځن غوښتنه کړې ده تاسو وګورئ د دغو سیاسي یا د تنظیمو مشران کله نه چې دوی تنظیمونه ګوندونه حزبونه جوړ کړي دي تر اوسه پورې مشران دي په لومړی سر کې نیکونه او پی آی پلرونه شول پلرونه چې یا مړه شول یا څنګه شول یا څنګه شول اوسې زمن را پیدا شول له زمن وروسته به کړسیان وي نو اغه ولوسوکی چې د اډ خلکو په خوخه حکومت کې د مدني حرکتونه چې دي داسې خنشي کېدای چې اغه د تر اخره پورې پیغي وی کورنۍ ته سیاست ته کا غوندې کا تنظیم د هغه ته ورکړل شي کله چې څوک د خلکو په خوخه د ولوسوکی نظام سره حکومتونه تنظیمونه چلوي نو اغه بیا د خلکو په خوخه مشرانم ټکی د اکثره تنظیمونه اکثره تنظیمونه تاسو وګورئ ډیر محترم دی حزب اسلامي تنظیم وګورئ ډیر محترم دی جمعیت اسلامي دی وحدت اسلامي بل اسلامي بل اسلامي دا ټول ګوندونه تاسو راوخلئ نو تر اوسه پورې هغه پخوانی مشران دي دا شانتي د اوس چې کوم بیرونی کسان تللی دي اکثره دوی په افغانستان کې دوی جنگونه کړی دي افغانستان کې ملیشاوی لرلې قومونه يرغمل نیولې او ځوانان يرغمل نیولې دا سی کسانو دی پارا باید هغه ملګری هی ودونه چې په افغانستان کې د خیبريزي د اپارمان دی هغه سره باید دوی مرستي ونه کی هم په سیاسي لحاظ هم په نظامی لحاظ اوس چې د کومې غونډې روانې دي په پارلمان کې ډیر کم خلک ډیر کم خلک هغه خو وکیلانو هغه خان استازي توب نمایندګی هم کوله لیکن اکثره غلو اکثره وسلوالو اکثره ځن خودنه کوله اکثره د خلکو زمکه غصب کړي دي د هندوانو سیکانو زما د هندو سیک ورور دی هغه کمزورو دی هغه مظلوم خلکو زمکه هندو سوزان دی هغه دکانونه مارکیټونه چور کړل آیا دا وکیل کې دای شي اوس بم په بل هیواد کې راتناس وي دی بل هیواد نه به نظم نمایندګی کوي هر هغه هیواد سویډن کې مونږ ملګری لرو مونږ ټوله نشته مونږ به په زید ډیر زر دغه غو چت کو چې ان د غونډې د پاره مو کې امور نکي
بله سادات صاحب، شل کاله دلته په افغانستان کې د همدغه نظام تیر شي، همدغه چارواکي دلته پکې په بېلابېلو نومونو باندې دوی ګډون، په بېلابېلو حزبونو باندې دوی ګډون درلود او د ولس حق دوی وخوړو. فکر نه کوئ شل کاله ډېر زیات وخت کې رښتیا هم دوی د ولس غم درلودلی، د ولس لپاره یې کومه خدمات کولی، دوی ورته کار کولی شي په دغه شل کالو کې؟ خو برعکس اوس له هېواده بهر وتلي دي، تښتېدلي دي، همدغه تښتېدلي کسان اوس د دې غږ اوچتوي چې ګواکې په افغانستان کې د افغانانو حق خوړل شوی دی، دوی ته حق نه شي اخیستلی یا یې ګروګار نیولی دی. فکر کوئ چې له لرې به دوی د افغانانو د حق دفاع وشي کړلی؟ فکر کوم چې کچری داسې وی چې دوی زنه هیوادونو تدوکا ورکی دروغ ورته وای، بیا به زنه هیوادونه یو څمله تړو کی. لیکن کداغه هیوادونه او لخلکو سره په افغانستان کې دینه نه یا په نورو هیوادونو کې د خلکو سره تماس ونیسي، د هر یو شخص پاړه، د هر یو ګوند پاړه چې دی هغه سروي وکي، دا هغه ورته معلوم شي، نو بیا به تر دې ربري د پوری دوی د پدې کارونو کې مخ ته ولاړ نشي. وګوره مونږ هم له افغانستان نه وتلی یو، دا اوس نه څو کال 15 کال مخ کې وتلی یو له افغانستان نه، لیکن زمونږ مبارزه د ملګرو ملتونو مخ کې هم کوم مبارزې کوو، په واشنگټن کې هم مظاهرې کوو، په نورو هیوادونو کې هم مظاهرې کوو، غوښتنې کوو. زمونږ غوښتنې او د نورو خلکو غوښتنې دا فرق لري. زمونږ غوښتنه څه ده؟ زمونږ غوښتنه دا ده چې نور په افغانستان کې جنگونه نه غواړو. هر څوک چې سیاسي غوښتنه لري، بل څو بل غوښتنه لري یا سیاسي مخالفت لري، د خبرو له لارې دي سره کینی. افغانستان د جرګو مرکو وطن دی، نور د وطن مو د کونډو رنډو یتیمانو مډه کوي، و سیاسي قتلانو، و سیاسي ټیکدارانو، و سیاسي قتلینو مشرانو. نو زمونږ مبارزه بل مبارزه مو دا ده چې ملي ګټې، ملي ګټې په دې معنا دلته زمونږ پیسې بندې دي. ولې به بندې وي زمونږ پیسې؟ زمونږ پیسې باید بندې نشي. دغه نه میلیارډ او میلیارډ څومره روپۍ دي؟ مونږ غوښتنه کوو چې دا نه دي طالب دي، نه دي امارت دي، نه دي جمهوریت دي، نه دي بل دي سیاسي ډلې ټپلې دي، دا د خلکو پیسې دي، باید وساتل شي، د یو مسکونه د حل لار ورته پیدا شي. همدا شان د جنکیو د مکتبونو اجازه راکې خورکای، همدا شان د جنکیو د مکتبونو په اړه زمونږ مبارزه دا ده چې طالب وروره والله چې په هر شکل صورت سره وي، د مکتب بم خلاصوي، خب یم خلاصوي، او دا زما خو ستا خورکی لورکی به دغه مکتب ته ځي. دا زما حق دی، دا خدای را کړی حق دی، دا قانون را کړی حق دی، دا بشر را کړی حق دی. دی دغه مبدې داسې کرونو په وړاندې چې ته مې د جنکی د خورکی د خپل لورکی حق به مکتب بندوي، د دوی په وړاندې مونږ کلک ولاړ یو. نه یوازې چې مونږ ولاړ یو، همدغه طالبان مشران چې دي د بل مشر پر ضد په مقابل کې هم ولاړ دی. زمونږ غوښتنه دا ده چې مکتب مې نشي بندولی، او نور کاغه کوم چې ستاسو په نظر څه برابر نه دي په هغې کې ورځه. نو زمونږ مبارزه دا ده، د نورو سیاسونو مبارزه دا ده چې بیا سیاست کې ځان ور داخل کی، بیا بلډینګ جوړ کی، بیا قراردادونه واخلي، بیا هغه فسادګر فسادونه چې دی هغه وکي، بیا جنگونه را جوړ کی، بیا خلک يرغمل کی. آیا زموږ او بله په مینس کې د مبارزې په مینس کې فرق نشته؟ بله بله ډیر فرق شته. صدات صاحب، فکر کوي اوس د دې زمينه ورته برابر ده کنه؟ دلته په کوردنه نه داسې مسایل ته اصلا ورته چانس نشته چې یو ځل بیا د دې راشي، بیا د بلډینګونه جوړ کړي، بیا د ولس حق خوري، بیا د ولس په پیسو نو پرسوي کنه؟ دغه وخت اوس تیر شوی دی، اوس د وخت اسلامي امارات ورته نه ورکوي چې ګوکې د دې رسېل ته بیا د ولس پر ژوند باندې لوبې وکړي. مونږ هیڅ کله د چا د خپل کور، د باغچې، د بلډینګ، د چا د خې د زندګۍ خلاف نه یو، بلکې غواړو چې هر افغان، هر افغان هیوادوال چې دی ښه ژوند ولري، موټر ولري، ډېر پوهنتونونه وي، کالجونه وي، بلډینګونه وي، پارکونه وي، څوک دا نه غواړي؟ دا مونږ غواړو. لیکن اوس چې مونږ د بلډینګونه یادوو، ولله دای په خیانت پیدا کړی وي، د دومره په مليونیاو کرولاو پیسې افغانستان ته راغلي، ته اوس وګوره زموږ سره کونه دی وسیلاب نه دی، دیو باران نه دی. دوی خیانتونه وکړل، دوی قراردادونو کې رشوتونه واخیستل، دوی پیوه تذکیره پیسې واخیستې، دوی پیوه رزار پیسې واخیستې. بیبی تاسو سره به سوال پیدا شي، د لیدونکو سره به سوال پیدا شي چې ته هم په دې حکومت کې وي، د هر چا د همدې طالب، د همدې طالب غاړه دین په دنیا باندې،
د مدني فعالانو غاړه دین په دنیا باندې، ساسو جرنالستانو غاړه دین په دنیا باندې، لاړ شي و زما ادارې ته موینیت ته وزارت ته رسې لاړ شي. که خیانت می کړی ولله چې قسم ده چې همدې وطن ته درغلی نه وم، بندي می کوي. ما جهاد کړی دی، ما وظیفه کړې ده، ما عبادت کړی دی، ما جهاد کړی دی، ځکه داسې په جرت خبرې کوم. ستاسو تلویزیون کې مینه ریوالې چې و خلکو راشئ، که زما اداره کې فساد وي راسره پیدا کوي، بل چرواکی دی هم راشي کنه داسې خبرې دي وکړي. نو وایي چې غل نه ویلي بادشاه نه ما ډارېږل، هیڅ چا نه ولاکه وډار شو، د هر څوک پلټنې راپسې وکړي. لیکن خاین قاتل د کونډې رنډې یتیمان مې چې د ځمکې ترې غصب کړې، اوس یې په خوړ کې کورونه وهلي دي، هغه سیلابونو ترې یووړل، دا دوی لمیلین دي، دا دوی ځمکې ترې ونیوې، دا دوی ښه ژوند ته پرې نښودل، دا دوی مهاجر کړو، دا دوی جنګونه راباندې وتپل، دا دوی بې سواده کړو. بل یو بل بحث چې مطرح کېږي او شانین مده دي چې ګواکې دغه کسان د دې لپاره دغه خوځښتونه کوي چې ځل بیا دې په حکومت کې راداخل شي. اسلامي امارات کې څه هم دا کمیسیون جوړ کړ دغه کسانو لپاره چې هغوی رښتیا هم غواړي چې افغانستان ته راشي، په افغانستان کار وکړي، تم دغه کمیسیون د تماس له لارې ممکن ده چې د افغانستان ته راشي. خو هغو کسانو په تړاو باندې واضح خپل دریځ ښکاره کړی دی چې هغوی ته ځای نشته دی چې په دغه شلو کلونو کې دوی د افغانستان د خلکو حق وخوړ، دلته د دوی په پیسې حیف مال کړلې، هغه پیسې چې باید د افغانستان په ابادۍ کې لګېدلې برعکس دوی خپل شخصي نحف باندې کارولي دي. دغسې کسان ته ځای نشته. کله چې دغسې کسان ته اسلامي امارات ځای نه ورکوي، بیا نو ممکن ده چې دغسې خوځښتونه دي د بیت راتک لملو ګرځي. طالبان اوس یو کمیسون څو کسیزه کمیسون جوړ کړی دی، مونږ د سولې عالی شورا جوړ کړی و، بیا دغه د سولې عالی شورا په وزارت باندې بدل شو. طالبان به راغل، څه امتیازات به یې ورکړل، حکومتونو کې به یې چوکۍ هم ورکړلې، لیکن دوی اوس کمیسون جوړ کړی دی. کمیسون د څه دپاره؟ رم ته مسونه ځنې کسانې نیولې و چې راشه تاسو ته څوک څه نه وایي، دا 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 په کوم اساس درشم، په کوم یوه کار سره درشم؟ داسې زما په شان نور کسان کمیسون دې جوړ کړي. دا ښه خبره ده د پخلاینې دپاره، د نړیوالو سره د ښو اړیکو د جوړونې دپاره، لیکن کمیسون باید داسې نه وي چې ټول خپل کسان راغواړي. کندرای صاحب ورور مې خپل کسان راغواړي، هراتای صاحب مې، پکتیاوال صاحب مې، بر صاحب مې خپل کسان راغواړي، او بیا فسادګرو ته لار پکې پیدا شي. نه، زمونږ په اداره کې د اوسې افغانستان نه وتلی یو، اني د طالبانو په ډله کې نه یو. په دې کې ډېر داسې کسان شته چې هغوی باید افغانستان ته نه یوازې کزي، باید ملته محاکمه شي. همدغه خلک، همدغه حکومت باید د رضاپي وکړي دلته په نړیوالو محاکمو کې دوی محاکمه شي. دوی ته باید نه یوازې ځای ورکړل شي، بلکې محاکمه شي. تمسون دې هم نه ورسره نیول کیږي، داسې نه چې دا کمیسون په بل سیاسي فساد باندې بدل شي او بیا ادارې له فسادګرو راته جوړې کی. نو په دې اساس د دوی دغه تمسونه باید ډیر په دقت سره وي، ډیر په هوښیارتیا سره وي. او که فسادګر بیا راغلل، او کوم فسادګر مونږ ولیدو چې ادارو کې ځای ورکوي، بیا هم درته وایم چې والله مونږ به په ټول جهان کې مظاهره کوو، او د دوی خلاف په لومړی مونږ چې فسادګرو ته ځای ورکړو، مونږ به په وړاندې درېږو. ډېره زیاته مننه ژوندۍ صدا صاحب، خو وخت لري. مننه، آباد اوسئ. مننه ژوندۍ سي. مننه د سسي چارشنونکي ښاغلی کمال سادات چې موږ سره بحث وکړو. سم راګرځو د خبرونو ته. پام ته اسلامي نړۍ دې د افغان ښځو غږ بدرګه کړي او ملاتړ دې وکړي. د امریکا له لورې د افغان ښځو او بشري حقونو ځانګړی استازي رینا امیری له اسلامي هېوادونو غواړي چې له اسلامي امارات دې غواړي چې ښځو ته د هغوی حقونه ورکړي. رینا امیری وایي افغان ښځو د خپل راتلونکي په تړاو ډېرې ناهیلې شوې دي. د افغان ښځو او بشر حقونو لپاره د امریکا ځانګړي استازي له اسلامي هېوادونو وغوښتل چې د ښځو حقونو ملاتړ وکړي. رینا امیری له سعودي ورځپاڼې سره مرکه کې پر اسلامي هېوادونو غږ وکړ چې پر طالبانو فشار راوړي چې د افغان ښځو حقونه او نجونو ته د زده کړو اجازه ورکړي. زه یوه مسلمانه یم. زه له خپلې تجربې او اسلامي تاریخ ته په کتو پوهیږم چې اسلام لومړنی دین دی چې ښځو ته یې حقونه ورکړي دي. زه له اسلامي هېوادونو تمه لرم چې له طالبانو سره په دې تړاو بحث وکړي او د هغوی دریځ وننګوي. رینا امیری په دغه مرکه کې د افغان ښځو د روان وضعیت په اړه هم اندېښنه څرګنده کړه. امیری ویلي افغان ښځې خپل راتلونکي ته ناهیلې دي. افغان ښځې داسې فکر کوي چې هغوی په یوه زندان کې دي،
هغوی خپل هیلی بایلی او راتلونکي ته نه هیلی دي. هغوی فکر کوي چې په خپل هیواد کې خپلو ظرفیتونو اختیار نه لري. امیری د نړیوالو بندیزونو له امله د افغانانو بد وضعیت ته په اشاره سره وویل غوره به دا وي چې طالبان د دوحې وکړې ته درناوی وکړي او ژمنتیا ورته وښیي. موږ له طالبانو غواړو چې د دوحې هوکړې ته ژمن پاتې شي. موږ په دې باور یو چې کوم بندیزونه د امریکا له لورې پر افغانستان لګیدلي دي، دغو بندیزونو ټول 40 میلیونه افغانان اغیزمن کړي دي. رینا امیری په دغه مرکه کې ډیر تمرکز او ټینګار پر دې کړی چې اسلام ښځو ته تر نورو ادیانو ډیر ارزښت او حقوق ورکړی او اسلامي عمارت دې هم هغوی ته د دغو حقونو پر ورکړې قایل شي. ټاکل شوی ده سبا ته ملګري ملتونه د روسیې د غوښتنې پر اساس د افغانستان د روان وضعیت په اړه بحث ولري. دا چې دغه غونډه څومره مهمه کیدلی شي، ریښتیا د افغانستان د بشر او د اقتصاد په برخه کې تغیرات راوستلی شي او که نه. پر همدې موضوع سره په سټوډیو کې د چارشنو کې ښاغلی محمد حسن اخیر دی. سلامونه اخیر صاحب، خیر راغلی. بس مننه، ژوندی اوسې کورمدان. مننه جوړ اوسې اخیر صاحب. په ملګرو ملتونو امنیت شورا کې د افغانستان د روان بشري وضعیت او اقتصادي وضعیت په اړه باندې غونډه کیږي. په اوسنیو حالاتو کې چې په افغانستان کې بشري وضعیت په کتو، اقتصادي وضعیت په کتو، د ملګرو ملتونو امنیت شورا کې دغه ناسته څومره مهمه کیدلی شي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د افغانستان په اړه په دې اوسنیو شرایطو کې هره ناسته، هغه که سیمه ییزه وي او که نړیواله، ډېره مهمه ده، ځکه چې افغانستان واقعا د ډېرو سختو او بدو اقتصادي، سیاسي او هر اړخیزو شرایطو تر مخ ده. په دې وروستیو کې طوفانونو، سیلابونو، بارانونو افغانستان ته واقعا نه جبرانیدونکي زیانونه اړولي دي. نو هره ناسته د افغانستان لپاره ګټوره ده، بیا په ځانګړې توګه دا چې ناسته نړیواله وي او نړۍ د افغانانو د هر اړخیز مجبوریت نه په تمام معنا باندې خبر دي. مخکې هم تر دې مخکې هم چې کومې ناستې د افغانستان دپاره شوي دي، هغه ناستې ګټورې دي، د افغانستان سره مرسته اعلان کړې ده، افغانستان هېر کړی نه ده. د باوري یم چې دا ناست هم د افغانستان دپاره ګټوره ده او د په قوي ګمان د نړۍ هېوادونه به د افغانانو سره په بشري او اقتصادي برخو کې د مرستو اعلان وکړي. بل هغه څه تر دې وړاندې موږ تاسو ته داسې غونډو بندغې اسلامي امارات کې شاید پاتې شوي چې د افغانستان د روان بشري وضعیت او اقتصادي وضعیت تړاو باندې دغه ناسته ترسره شوې دي، خو بیا پایلو ته یې هغومره امیدوار پاتې شوي نه وو چې څومره تمې درلودلی شي دغسې ناستو ته. دا ځل دغه ناسته څومره متفاوته کیدلی شي، ځکه چې د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د افغانستان د بشر او د اقتصادي وضعیت تړاو باندې خبرې کیږي. ګوري، توقعات بمبین دي، د هر چا تمې او توقعات ځانته دي. موږ به د نړۍ نه هغه تمه ونه کړو چې په یو ورځ کې د افغانستان راته آباد کړي او افغانستان د افغانان د ځینو هیوادونو په ځانګړې توګه د متوسطو هیوادونو په سبب باندې ژوند غوره کړي. د افغانانو اقتصاد د حد نه ډېر راکته ده. د نړۍ په اعتراف د همدې ملګرو ملتونو د سازمان په اعتراف 90% افغانان د فقر تر کرښې ټیټ ژوند کوي، غربت سره مخ یو. نو دا چې نسبي مرستې زموږ سره کېږي، دا هم د افغانانو لپاره مهمه ده. دا مرستې که چیرې دغسې وي چې دا د نغدي مرستې وي، د افغانستان بانکونو ته دې راشي، بیا دې په افغانستان کې په جو باندې مصرف شي، اغیز تر هغه ډیر ده چې ملګري ملتونه د فرضاً یو د په دې پیسو باندې افغانانو لپاره کمپاین او د هغې لپاره د څه وریژو غنم برابر کړي. دا د وریژو، د غنمو، د مانګو، د غوړیو، د بړستنو مرسته دا اساسي دردونه نه دوا کوي، موقتي د مصارف ورباندې کیږي، ډیر مصارف ورباندې کیږي. هغه مرسته چې نړۍ د افغانانو سره کوي، د هغې نیمه برخه هم افغانانو ته بیا نه رسیږي، ځکه د موږ ډېر وخت داسې کتنې دي چې د افغانانو سره چې مرسته کیږي، نو مثال په توګه په دوبۍ کې یا په استانبول کې یا د نړۍ په نورو هېوادونو کې ورته اجناس خریدلی شي، د اجناسو بیه د 80-90 زره ډالر وي، خو په یو مک ډالر ورته تیاره چارتر شوې ده او 50-60 زره د هغې نور اداري مصارف شوي دي. نو د 50 زره د 80 زرو ډالرو د
د نرخ یا د جنس په ځای باندې په افغانانو باندې 2500 یا تر دې ډېر حسابېږي، او هغه جنس هم چې خریدل کېږي کیفیت یې ښه نه وي. نو ښه دا ده چې که افغانانو سره مرسته کېږي، د افغانانو د ژوند د زیربنا ته د پام وشي، په بنسټیزو او اساسي پروژو باندې د کار وشي. نو زه باوري یم چې د افغانانو سره دغه په اوسنیو شرایطو چې کومه مرسته کېږي دا هم غنیمت دي، د نش نه برابر دي. مونږ د نړۍ چې زموږ سره مرستې کمې مرستې کوي هغوی ځینې توقعات هم لري، د نړۍ توقعات مونږ پوره کړي نه دي. نو که مونږ نه د نړۍ نه د خیر تمه کوو، د نړۍ نه د افغانستان دپاره مرسته غواړو، باید نړۍ قنیم وکړو، نړۍ خوښه هم وساتو، د نړۍ سره تعامل او برخورد هم وکړو. یو طرفه جاده دا سړی منځل ته نه رسوي، جاده به دو طرفه وي، اړیکې به دو طرفه وي، راشه درشه به دو طرفه وي. بالکل. اوس حقر صاحب، روسیې دغه غونډه په داسې یو وخت کې رابللې ده چې د ملګرو ملتونو له اسمبلۍ څخه د افغانستان نوم لرې شوی دی. فکر کوئ په دغسې فساس شرایطو کې چې افغانستان ډېر زیات اړتیا لري چې باید په هره برخه کې باید دخیل پاتې شي، خو برعکس له دغه ځای څخه د دوی نوم لرې کېږي، بیا د دغسې غونډې مؤثر ورته تمام شي یا د بشري وضعیت ته ډېر توجه شي؟ که رښتیا هم د نړۍ لپاره د افغانستان بشري وضعیت مهم کېدلی شي، ولې افغانستان ورو ورو له هر لست څخه وباسي؟ یو برکې ته باید متوجه اوسېږو. ځینې کسان داسې انګیري چې ګویا د ملګرو ملتونو د سازمان د مرستې غړیتوب د افغانستان نوم ویستنه شوی ده. نه، دا شی نه ده. افغانستان د ملګرو ملتونو د سازمان دایمي او قوي غړی ده، هغه غړی ده چې د نړۍ اوسنیو ډېرو مطرحو هېوادونو ډېرو پرمختللو هېوادونو هغه وخت د ملګرو ملتونو د سازمان غړیتوب نه لرلو کوم وخت چې افغانستان لرلو. نو افغانستان د ملګرو ملتونو د سازمان دایمي باوري غړی ده. دا چې نوم یې ویسته شوی ده، دا په دغه اوس چې کومه ناسته د ملګرو ملتونو روانه ده، په دغه ناسته کې د افغانستان استازیتوب څوک نه شي کوی. د اوسنی حاکمیت امارت نړۍ په رسمیت دي پېژني چې د دوی نماینده ته ځای ورکړي، او تېر حکومت خو نشته، حکومت نشته، نه حکومت شته، نه حاکمیت شته، نه نوم شته. دغه فاسد مفسد هېواد اسادو ته هغوی اجازه ورنه کړه چې د افغانستان نمایندګي وکړي. نو په دې ناسته کې یوازې څوک د افغانستان نمایندګي نه شي کوی. د افغانستان نوم د ملګرو ملتونو د سازمان د غړو نه، د قطار نه ویستل شوی نه دی. دا چې اوس د افغانستان استازیتوب څوک نه شي کوی په فزیکي توګه، کوم افغان یا د هېواد کوم استازی، دا په دې معنی نه ده چې افغانستان هېر شوی ده. نه، افغانستان اوس د ملګرو ملتونو د جادوانو په صدر کې ده. بحث ورباندې کېږي، مناظرې ورباندې کېږي، مشورې ورباندې کېږي، د بهبود لپاره یې طرحې جوړېږي. نو اوس چې کومه ناسته ده، روسیې په وختونه راغتون شوی ده، په دې ناسته کې به اجنډا هم داسې ورته جوړه شوې ده چې په دې ناسته کې به د افغانستان سره د بشري مرستو باندې، د روان اقتصادي ناورین په خاتمې، او د دې په د ګراف په راټیټېدو باندې پکې بحث وشي، څنګه اقتصاد ښه شي. د په دې وروستیو کې افغانستان ډېر روزه پم شو. د یو خو هغه د انسانانو دومره زپم چې جنګ و وهم و رټم و شهیدان کېدم، او د افغانستان د اقتصادي زیربنو تخریب، او تر څنګ ځینې آسماني او د خدای جمهور خاندي افات هم رغېم دي. د زلزلې چې په دې وروستیو کې بیخي ډېره شوې دي، یا په دې وروستیو کې د سیلابونه چې تقریبا په سلګونو بندونه، په سلګونو سربندونه، په سلګونو نهرونه وړي دي. د افغانانو دپاره په دې وسو کې د یو نهر ویستن دا سخت کار ده، بیا یو سربند جوړېدو ورته سخت کار ده. او په دې سیلاب تقریبا په سلګونو بندونه، سربندونه، کانالونه، د اوبو سرچینې دا وړي دي. په زرګونو زرګونو کورونه یې وړي دي، انسانان کښتې کروندې وړي دي، خلک مهاجرینو ته اړ کړي دي. نو په دغسې شرایطو کې د افغانستان سره د نړۍ مرسته حیاتي ده.
دقیقاً اوس روسیه رول بیا څه کېدلی شي په دغه ناسته کې، ځکه چې دا غونډه داسې ویل شوي دي چې د روسیې د غوښتنې پر اساس باندې بله شوې ده. حتما روسیه پورته لاس پکې درلودلی شي، ممکن ده چې د روسیې غوښتنې په دغه ناسته کې مطرح شي او بیا هلته به پرې بحث کوي چې د غوښتنې د منل کېدو وړ دي او که نه. ګورئ، روسیه اوس هم د نړۍ د مقتدرو هیوادونو نه ده، دا سمه ده چې به سوپر پاور نه وي، خو اوس هم نړۍ دو قطبي ده، نړۍ قطبي نه ده. یعنې په تمامه معنا باندې اوس هغه لکه څنګه چې د 1992 نه را په دېخوا شوروي اتحاد ونړېده، د 1990 کال نه را په دېخوا شوروي اتحاد ونړېده، روسیه د سخت اقتصادي ناورین سره مخ شوه، نړۍ یو قطبي شوه، په نړۍ باندې د امریکا راج او باج وه تقریبا تر 2002-2005 پورې. د 2005 نه وروسته چې امریکایان ناټو په افغانستان کې د مقاومت سره مخ شوم، نو دې ځای کې د سخت فشار باندې راغله، او د امریکایانو روب او د هغوی هیبت او د هغوی عظمت او پرستیج چې هغه د خاوره سره خبره شو، او بیرته روسیې د نړۍ د متر هیواد په توګه سر راپورته کړی ده. روسیه د ویتو حق لرونکی هیواد ده، د ملګرو ملتونو د سازمان دایمي غړی ده، د امنیت شورا دایمي غړی ده، هر څه ویتو کوی شي. نو دا ناسته چې د دوی په دعوت باندې شوې ده، طبعا اغیز هم ډېر ده. د څو چې ناسته راغواړو خو طبعا اجنډا هم ورته جوړوي، نبي هم کوي، طرفداري هم کوي، او داسې هم نه ده چې نورو نړۍ د افغانستان په اړه بې تفاوته ده. څومره چې ما برداشت ده، نړۍ د افغانستان په اړه بې تفاوته نه ده. ځینې ستونزې زموږ په اړخ کې هم شته دي، او ځینې ستونزې په د امریکا او د هغه هیوادونو مغرض هیوادونو کې هم دي چې نه غواړي چې افغانستان دې بیا په پښو باندې ودرېږي. د روسیې حمایت، د چین حمایت دا د افغانانو لپاره مهم ده، ډېر مهم ده. خو داسې هم نه چې موږ دې د چین او روس په دوستۍ سره امریکا او غربي نړۍ او ناټو د اروپایي هیوادونو خفه کړو. موږ دپاره پکار دا ده چې د په بهرني سیاست کې موازنه، داسې موازنه چې د غونډو اړخونو سره مو اړیکې په مساوي توګه وي، د افغانستان د ګډ پر محور باندې د متقابل احترام په فضا کې اړیکې وساتو، افغانستان بېطرف وساتو، افغانستان د نیابتي جګړو کور ونه ګرځوو. نو د روسیې سره نزدېکت ښه نه ده، خو دې ته مو هم پام چې روسیې ته ډېر نږدې کېده. هر څه څومره خپله په دغه لاټه کې ده چې ګواکې دا نړۍ ته ثابته کړي چې افغانستان سره د دوی اړیکې ښې دي، اسلامي امارت سره اړیکې ښې چلیدلی شي، او دغه روانې هڅې ممکن د همدغه کار لپاره وي. ځکه چې دلته په افغانستان کې بشري وضعیت او اقتصادي وضعیت فکر نه کوم چې دا به د نړۍ لپاره ډېر زیات مهم کېدلی شي. اوس دلته بحث د رقابتونو سره مطرح کېدلی شي چې روسیه غواړي امریکا ته په خصوص ښکاره کړي چې دوی له امارات سره نږدې اړیکې لري. ګورې، د افغانستان د ګټه په کیسه کې هیڅوک هم نه دي، که روسیه ده، که چین ده، که امریکا ده، که فرانسا ده، که برطانیه ده، د نړۍ هغه هیوادونه چې د ویټو حق لري، د هر یو دپاره د ځان ګټې مهمې دي. که د روسیې ته واقعا د افغانستان او افغانانو ګټه ډېره مهمه وای، او د افغانانو افغانستان سره د زړه د مینه وای، خدای د حکومت یې باید په رسمیت پېژندنه وای، چې که دغه روسیه هم د حکومت په رسمیت وپېژني، زه باوري یم چې سبا د 500 هیوادونه تقریبا د هیواد په رسمیت پېژني، ځکه د منځنۍ اسیا هیوادونه، د شرقي اروپا هیوادونه، حتی ځینې عربي هیوادونه اوس هم د روسیې تر تاثیر لاندې دي. هغوی د روسیې په اقتفا باندې ګام پورته کوي، خو روسیه دا کار نه کوي. روسیه د افغانانو سره یا د افغانستان سره هغومره اړیکې غواړي، یا په هغه کچه د افغانستان مطرح کېده غواړي څومره چې د روسیې ګټې ایجابه وي. دا د روسیې ګټې ایجابه وي چې په افغانستان کې د دوی سفیر وي، د افغانستان سفیر د په روسیه کې وي، ډیپلوماتان د روسیې په افغانستان د افغانستان په روسیه کې وي، خو په رسمیت نه پېژني. ځکه که په رسمیت دوی پېژني، یو خو د افغانستان حکومت پرستیج ده، دوی غواړي چې د افغانستان موجوده حکومت هم تر یو ډول فشار لاندې ځان ته تابع اړ وښيي، او دویم دا ده چې که چېرې دوی دا کار وکړي، دوی د نړۍ د فشار نه وېرېږي، دوی بیا د افغانستان
افغانستان سیاسی و اقتصادی و هر ارخیز بوج یواز دوی تا متوجه کیگه چو دوی دی وس و بر دی بر وس نمری نو دوی دی پر دی روسی گتی مهمی دی دی افغانان گتی ورطا بر مهمی ندی که دوی دی پر مهم ام دی روسی سر ام داوز دی افغانستان تجارت سنگ چی پکار دو سنگ دی افغانستان اقتصادی وزیتو دی افغانان کمزور اقتصاد جبوی آغس نده تازیرات شته دی روسی دی خانه پا افغانستان پر واردات محدود دی ټیکس ور باندې شته د افغانستان پر واردات باندې ټیکس شته دغه پر واردات باندې ټیکس شته د اوس چې د افغانستان د تجارت وزارت هیئت روسي ته ورغنه امید ده چې د دې سفر ګټې به وي ځکه چې دوی داسې جوړه کړې ده داسې طرح جوړه کړې ده چې جنس په جنس سره تبادله کړي ځکه په افغانستان کې اقتصادي بندیزونه دي بانکونو باندې ډېر بندیزونه دي نو دوی داسې طرح جوړه کړې چې د افغانستان نه به جنس ورځي دوی به د جنس په بدن کې د روسیې نه جنس راخلي د مثال په توګه د افغانستان نه به ورته وچې مېوې ورځي او نور هغه څه چې د افغانستان صادرات دي دا به ورځي خو مقابل کې به د روسیې نه تیل او ګاز او نور هغه څه چې په روسیه کې پیدا کېږي هغه به راوړل کېږي دا خطر هده نه بانکي تاثیرات به تاثیر کوی شي او نه د نړۍ د فشار سره مخ کېږي دغسې طرحې د افغانستان د پاره ښې دي وړاندې به مهاقر صاحب پر بهرنۍ تګلارې پالیسۍ باندې خبرې کولې چې زموږ بهرنۍ اړیکې باید په کومه کچه کې اسلامي مرات باید دغه مسایل ته څومره دقت نه کار واخلي چې نو باید د نړۍ هېوادونو لورې هغه هېوادونه چې خپل منځونو کې رقابت لري زبرځواک ځانونو ته وایي د دوی رقابت ښکار نه شي دغه برخه کې څومره امانات باید دقیق وي څومره بېداره پاتې شوی دی که روسیه هم غواړي چې د افغانانو لپاره کار وکړي دغه کار به یې بېهدفه نه وي نو مخکې هم دې ټکي ته اشاره وکړه چې افغانانو ته به د اوسني حاکمیت ته ډېر هوښیارتیا پکار ده ډېر دقت پکار ده سیاست ډېر بریک شوی ده سیاست ډېر عمیق شوی ده سیاست ته موشګافي وایي موشګافي تر وخته بریک کار ده د وختو سوری کوم د هر اړخ ته به پام کوي ته یو وخت به څوک فکر کوي چې دغه دا زما اړیکې فرد د امریکا سره یا د پاکستان د ایران سره ښې شوې دې پرمختګ وکړي خو بیا د هغې هغه جانبي عوارضو ته د دې پام نه چې د دې تر تا د دې تر شا څومره جانبي عوارض دي نو دا مشګفي غواړي دا کفایت غواړي د رعیت غواړي دا د حقوقو مستن غواړي نړیوال قوانین نړیوال کنوانسیونونه په دې باندې ځان پوهول غواړي او په د سیاست په رأس کې یا د سیاست د سیاست د کمیسیون په رأس او په حرم کې داسې کسان غواړي چې هغوی د نړۍ په مزاج باندې پوهوي د نړۍ سره راشه درشه کړي وي قوانین یې موستي وي ژور متنوع عمري په دې عمر کې یو په دې برخه کې یو عمر تجربه وي دا کار په بې تجربې او احساساتي ځوانانو باندې او داسې کسانو باندې چې هغوی د احساسات په بېتي هم نه پوهېږي او یو څو شعارونه یې زده کړي په دې باندې نه کېږي نو زموږ حکومت هم په کار ده چې په دې اړه باندې قوي ستراتیژي جوړې کړي قوی سیاستپوهان راوړي د سیاستپوهان یو ډېر قوي کمیسیون جوړ کړي ته په نور نړۍ د تنستانس په نوم باندې ادارې دي ستراتیژیکو اړیکو ادارې دي د ستراتیژیکو مطامعاتو ادارې دي چې هغوی حکومتونو دپاره سیاستونه ترسیموي هغې کې چې کوم جمهور رئیس متقاعد شي کوم وزیر متقاعد شي صدراعظم متقاعد شي د پوهنتونو ډېر به تجربه استاد چې تقاعد کړي بیا هغه د توردي د هغه نړۍ دپاره سیاست جوړوي خو د بده مرغه په افغانستان کې د ډېر وخته دې ټوک د پام نه دی شوی همدغه وجه ده چې همیش غوردېږو همیش به د جنګ په ډګر کې کامیاب یو په زنګونو زره ځوانان قرباني کړو وطن وران کړو کونډې رنډې یتیمان د دار ته پاتې شي او اقتصاد مو کمزور شي وطن مو کنډر شي خو د سیاست په ډګر کې بیا هر څه د مسه ورکو بیا نه حکومت جوړو شو نه حاکمیت جوړو شو نه ونس د ځان کړو شو نور نړۍ پرېږده چې د خپل ونس سره د افهام متفهم ژبه نشي بده کوي خپل ونس سره ته پردې ښکاري یو د چا د خوانه په چا ته په تحفه کې ورکړ شوي یو ډنګۍ ورته ښکاري دا ومس ورته د دې هېواد جغرافي واقعیت نه ښکاري د بد مرغه موږ همېش دغه ستونزو سره مخ یو او اوس هم ورسره مخ یو بل بحث چې په همدغه د روسیې په ناسته کې به ممکن چې ملګرو ملتونو کې ماته راشي
هغه روسیه وایي چې پر دې باندې به هم غږی وي چې د امریکا او د ناټو پوځي د غلطیو په افغانستان کې باید په بېلابېلو ډولونو چلده کې دا باید بیان شي. روسیې اندېښنه څه کېدلی شي؟ دغه بحث هلته په ملګرو ملتونو امنیت شورا کې مطرح کوي چې ګواکې امریکا او ناټو دلته په افغانستان کې پوځي د غلطیونه لري او بېلابېل بریدونه او تر څنګ یې پوځي عملیات ترسره کولی شي. دا خبره مې په بار بار کړې ده، حتی د نن نه تقریبا نهه کاله مخکې زما یو کتاب و، دایمي اړیکه دایمي اثارت، دا کتاب په همدغه موضوع باندې څرخېده. د هغه وخت کې ما دا خبره کړې وه چې په دې کتاب کې هم شته چې په افغانستان کې د امریکایانو ستراتیژیک عمق دا د امریکایانو پر ډېر مهم ده. د دوی په دې ده کې قوي اهداف لري او د دې اهدافو نه تیرېدم ورته سیاسي خودکشي ده، دې هدف ته رسېږي. په نړۍ کې د امریکا دوه قوي رقیب هیوادونه دي، دوه قوي رقیب چې یو چین ده او یو امریکا ده. ایران هم ځان د رقیب ګڼي، خو د ایران او امریکا ترمنځ د پردې تشا ډېر جوړجاړی او سمسماکي او تفاهم شته. د په دغه جغرافیه کې چې موږ تاسو پکې اوسو، د افغانستان په جغرافیه، په دې کې د امریکا د دغه چسپۍ او ټول موارد شته دي. په دې ځای کې طبیعي منابع شته، په دې ځای کې زیردمني منابع شته، په دې ځای کې معدنونه شته، په دې ځای کې خام مواد شته. دا د نړۍ د تجارت دپاره، د نړۍ د صادرات دپاره بهترین مارکیټ ده افغانستان او دغه سیمو منځنۍ اسیا هیوادونه. تر څنګ یې د امریکا هغه ډېر مهم اهداف چې هغه د دې سیمو نه د چین کنترول، د چین د فضا کنترول، او د روسیه باندې استخباراتي سار، د بنګستیک توغندیو نصب، د دې ځای نه په مصنوعي سپوږمیو سپوږمکیو باندې د روسیې او د منځنۍ اسیا د هیوادونو د چین سار، دا د امریکا دپاره مهم دي. او امریکا دا شی غواړي په همدې خاطر باندې په دې ځای کې د دوی په کاراتو د دوی دا خبره کړې ده چې که موږ د افغانستان ووځو، بیا هم افغانستان کې به زموږ استخباراتي سار وي. دا سار د افغانستان دپاره نه، په افغانستان کې به څه شوي دوی وسه وڅاري؟ افغانستان کې خو یو انچ هم داسې نه دی پاتې چې د امریکایانو د نظر نه پټ پاتې وي. ښه کېنه په دې ځای کې زموږ هوا وو د دوی په واک کې وو. د دوی نه هدف د دوی هیوادونه چین او د روس سار ده، او چین او روس په دې خبره پوهېږي. همدا وجه ده چې په دې ناسته کې به موکېږي چې په افغانستان کې به د امریکایانو نظامي او استخباراتي شون دا تعریف شوی او واضح شوی وي. ډېره زیاته مننه جان، داسې خیر سده چې بسره مننه خیر ځي. د چارچنوکي ښاغلي محمد حسن عقیر چې موږ سره بحث کړو سمدمغه تر دې موږ سره خبرونه دوا. ستړم شه د خبرونو د پام ته خرغلاس سیلاب زپلو ته پر وخت مرستې نه رسیږي. پیښو ته د رسېدو په چارو کې د دولت وزارت وایي دوی سیلاب زپلو ته مرستې رسولي، خو سیلاب زپلي اوس هم شکایت کوي چې بیړنۍ مرستې ته اړ دي خو پر وخت ورته نه دي رسېدلې. د دغه وزارت چارواکي وایي په ننګرهار او لغمان ولایتونو کې د تیرو دوه ورځو راهیسې وطنه مړه شوي دي. د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د سیلابونو له امله د خلکو بې کوره کیدل او مرګ ژوبله اوس هم دوام لري. تازه د هیواد په ختیځو ولایتونو کې دغو سیلابونو ګڼ شمېر سیمې لاندې کړي او خلک یې بې سرپناه کړي دي. د ننګرهار اوسیدونکو وایي دوی تر اوس هم د سیلابونو له ګواښ سره مخ دي او کرنیزې و استوګنیزې سیمې اوبو وړې دي. مشران نامنګ هم ډیر مننه کوو، بیګام من تاسو ورسوي دي او خپل هغه خواخوږي را سره سرګن کړي را، او وسم کاری صاحب والی صاحب محترم راغله را د من هغه کړه نو من ډیر خساره لیدلې. شپیم بچی دی وبونه د خلکو په مرسته خپل دي، او وسم د کور ته نوڅ تللې. والی صاحب نامنګ خوشاله یو چې راغه د منګ مرسته ته، او ولایتي ادارې نه دا ساحه ولیدله، غونډې نظر خیل کنده دا ساحه ټوله ولیدله. که څه هم د ختیځو ولایتونو ډیری اوسیدونکي د مرستو پر وخت نه رسیدو شکایتونه کوي، خو ځینې بیا وایي حکومتي چارواکو یې له سیمو لیدنه کړې ده. په اوټپور ولسوالۍ کې د تېرې ورځې سیلابونه چې راوتلي دي سیند ډب شوی دی. د اوټپور ولسوالۍ د غټ کې ته څیرمه پورې کلي په نامه باندې دی چې دغه ته د سیند په غاړه باندې تقریبا د شلو لکه ډول باندې ناستې ځینې کورونه بیا داسې دي چې هغې ته زیان رسوي، د چا دیوال لیدلی دی او د چا بازو لیدلی. کورونه هم تاسو وینئ چې ټول په خطر کې دي، پشته خاصه وینئ چې مرنډو استنادي دیوال خو بد دی، هر څه وغورځول بری دی. مین کله مرنډه موږ دی هم غورځولی ده،
او نور لاند از مکه ورو نه تقریبا د سو غنه چې او شپه قریب راتیږي دا یو کلندا یا یو کورن یا دوه کورن دی جریب اصل جریب از مکه نه دا د سیلابونو لامل په تیر څو میاشتو کې وادوالو ته ګڼ مالی زیانونه او مرګوب لا وخت چې یوازې په ختیځ ولایتونو کې په تیر دوه ورځو کې و کسان مړه دي تیر څلور ساعتونو کې د هیواد په مختلفو ولایتونو کې بارانونه او سیلونه راغلي دي چې د دغو لامل زموږ وطن هیوادوال په شهادت رسېدلي دي ننګرهار ولایت کې دي او یو نفر په لغمان ولایت کې دي دغه سیلابونو د ځان سره مالي تلفات هم زیات درلودل چې په سلګونو کورونه په کلي او نیمه ډول ویجاړ شوي دي او په زرګونو جریبه زراعتي ځمکې دغه سیلابونو لپاره تخریب شوي حقانی ویل دوی زیانمنو کسانو ته د لومړنیو مرستو لړۍ جاري ساتلې ده کوشش کړی دی چې هغه خلک چې د خطر په ظاهر کې هغوی امن سیمو ته انتقال کړي چې دغه پروسه په ننګرهار لغمان او کندهار ولایتونو کې موږ د 600 څخه زیات هیوادوال د ملي دفاع وزارت د څرخکو څخه په استفادې د سیلابونو د سیمو څخه ایستلي او امن سیمو ته انتقال کړي دي او هغوی ته د خوراکي توکي او غیر خوراکي توکي او خیمې توضیح کړي دي په بعضې سیمو کې اوس هم سروې جریان لري او په بعضو کې د خوراکي او غیر خوراکي موادو تیره یوه میاشت پرله پسې اورښتونو او سیلابونو د هیواد یولس ولایتونو کې زرګونه کورنۍ زیانمنې کړې له 3000 زیات کورونه یې ویجاړ او سلګونه کورنۍ بې سرپناه پاتې دي په ختیځ کې سیلابونو خلکو ته درانه د سر او مال زینونه اړولي دي په شمسي سیمو کې لا هم د هغو خلکو جسدونه نه دي موندل شوي چې سیلابونو وړي هغوی چې درانه مالي زینونه یې لیدلي دي د مرستو غوښتنه لري مسؤلین ډاډ ورکوي چې تر وروستي بریده په سیلاب ځپلو ته رسېدنه کوي او لاسنیوی به یې وکړي د وروستۍ یوې اونۍ د سختو اورښتونو له امله راوتلو سیلابونو ختیځ میشتي سخت ځپلي دي د سر او مال درانه زیانونه یې خلکو ته اړولي او ان په یو شمیر سیمو کې لا هم د سیلاب وړو خلکو جسدونه نه دي موندل شوي زمونږ رنجر چې راوځي او دغه شهیدان دي دغه ځای کې زمونږ ټولو سودار زمونږ رنجر لاندې به پراته وي ځکه دا ساخي ټول خلک ورونه پسې ګرځي او روان دي نو اسلامي امارات همدغه غوښتنه ده که کومې موسسې نو دې ځای نه د ګردي خوسه پورې دا منطقه ټوله والي ده د لارپورې پورې والي ده دغه ساخه ډېره خرابه کړه او کامې سره ډېر عاجل امر هغوی چې سیلابونو یې د اوسېدو مینې وړي وایي هېڅ د ژوند تېرولو لپاره نه دي ورته پاتې او د راتلونکو خطرونو د مخنیوي لپاره مرستو ته اړتیا لري د سیند پر ژبې له کونړ تر لالپورې پورې پراته ولسونه د سیند هره شېبه ډېرېدو ګواښلي او زیاتو سیمو کې یې پوره کلي لاندې کړي د نورو کورونو خطرات نهایت زیات دي تقریبا په دغه لیکه چې د سیند په غاړه باندې څومره کورونه پراته دي د چا ډبر غختلې ده او د چا ځینې دیوالونه غختلې دي ناغه هم په خطر کې دي او خلکو ته درانه مالی زیانونه رسېدلي ځینې کورونه په کې داسې هم دي چې کورونه کېناستلي دي یوازې د غاړې په جامو کې خلک وتلي دي او بس نور ټول سامانونه د کورنه لاندې شوي ځینې کورونه داسې دي چې سامانونه هم ته لاندې شوي د کور کامل مسؤولین بیا په بیلابیلو ولایتونو کې خلکو ته د مرګ ژوبلې او درنو مالی زیانونو د وختلو خبره مني خو ډاډ ورکوي چې تر وروستي بریده به خلکو ته اړین خدمات ترسره کړي موږ په مجموع کې تقریبا شپږ زخمیان او شهیدان لرو چې هغه څلور زخمیان دي او دوه شهیدان دي نو دغه د کونړ په ولسوالیو کې په شمول د مرکز په ټول ولایت کې بارانونه دي خو زیات زیان چې رسېدلی هغه د سرکانو ولسوالۍ ده چې د کوچیانو د بیلې په نوم یو بیله ده هغه تقریبا یعنی اکثره چرانو کورونا وبولاندې کړی دي زه ولسونه ته اطمینان ورکوم چې موږ د ولسونو په خدمت کې یو او چې چرته مشکل پیښ شي خپل راز وساحه سایه ثانیه او ان شاء الله دا د کوشش کوچ دي سین مخم دي خاطر او ګرځو نورستان هم د ورستي ورختونو لامل سخت ځپل شوی او خلکو ته پکې د سر او مال زیانونه وخته د ورستي معلوماتو لمخې پټول ختیس کې شاوخوا ډیر شته نمړو او لزګونه نور لګو ډیر ټپین شوی لوی لارې کرنیز زمکه وګن نور امه تاسیسات هم لمنځت للی سحر ګل احساس شمشاد نیوز ننګرهار تر ورځ افغان د ښځو د حقوقو د بشر حقوقو لپاره د امریکا ځانګړې استازي اغلی رینا عمری له اسلامي ودونو د افغان ښځو حقوق او بشر حقوقو د دفاع د غاک غوښتنه کړې ده چې دوی باید په دغه برخه کې همکار پاتې شي دا چې په مجموع کې څومره په اسلامي همکاري سازمان یا دغه اسلامي ودونه د افغانستان د بشر حقوقو د ښځو د حقوقو تړاو باندې دوی سره همغږي شي پر همدې موضوع سره د سکبل لري د ښځو چارو فعاله له اغلی ډیوي پتنګ سره بحث لرو سلام له اغلی پتنګ وخت بخیر
سلام تاسو ته ورسیږي او تاسو تلویزیون ټول لیدونکو ته. وعلیکم السلام. هغه پتنګ رینا میری له اسلامي وادونو د همکاري غوښتنه کړې ده. فکر کوي څومره به اسلامي وادونو دغه مسلې ته آماده شي چې دغه کوم غاک چې د اغلی رینا میری له لوري پورته شوی دی دغه غاک د دوی سره یو ځای بدرګه کړي؟ ګورې امریکا کولای شي چې د نړۍ نه خپلې غوښتنې وکړي او غا قربان دی وکړي چې د افغانستان د حقوق بشر په حق خپل غږ وکړي. مګر همڅومره تر به وي هم مهمه خبره ده. خو څه شی مسئله دي چې هغه کومې ژمنې چې امریکا د افغانستان سره کړي حقوقو بشر په عیسه کې هغه څه شولې؟ ولې په هغې باندې دوی یو تمرکز نه کوي؟ ولې یو سر نه ورښکاره کوي چې دوی کومې پریکړې کړې وې یا کوم وادې ورکړې وې د افغانستان ملت ته مخکې له دې نه چې دوی د افغانستان ووځي؟ نو دوی خو به هماغه وخت کې هم میرمنو ته همیشه دا ډاډ ورکول چې موږ تاسو تنها نه پرېږدو، ستاسو حقوقو بشر به همیشه خوندي ساتل کېږي. نو دوی به د کلو په دروازو تر شا د افغانستان په هکله به یې خصوصا د میرمنو په هکله باندې به یې تصمیمونه نیول. هغه تصمیمونه څه شول چې دوی نن ورځ په اسلامي مملکتونو باندې کې چېرته دوی غږ کوي؟ دا ښه خبره ده چې هغوی هم خپل غږ پورته کړي، خو خپل امریکا څومره په دې کې مسؤله ده؟ اسلامي ودونو په همکاري باندې به هم غږیږو. نور بس هم دې ته ځانګړی کړو. تر دې وړاندې تاسو ورته اشاره درلودله چې خپل امریکا په دغه برخه کې څه کړي دي. امریکا دلته په افغانستان کې شل کاله خپل ماموریت درلود او د ښځو د حقوقو د ازادۍ او د بشر حقونو په برخه کې دوی وایي چې د ګواکې د ډېر زیاتې لاسته راوړنې درلودلې. څنګه ممکن ده په یو ځل سره دا ټولې لاسته راوړنې ځایی شي او د افغان ښځو د حقوقو په اړه د امریکا یو ځل بیا غږ پورته کړي؟ والا چې راغلی ووم هغه کومې ژمنې کولې ټولې داسې ژمنې وې چې دوی سره غوښتل چې د افغانستان ووځي، او هغه کومې ژمنې وې کولې هغې ته دوی ژمن نه وو. دوی هغه کومه پرېکړه چې په دوها کې کړې وه د فیلي واکمنۍ سره هغه هم موږ تاسو تر اوسه پورې نه پوهېږو چې د ښځو په عیسه کې دوی ته کومې ژمنې شوې وې. چې اقلن موږ تاسو پوهېږو چې هغه ژمنو باندې کوم طرف نه دی درېدلی. مګر هم نن ورځ موږ تاسو وینو چې امریکا همیشه ګوته نیسي د حقوقو بشر په عیسه کې، او بېله شکه چې حقوقو بشر په افغانستان کې نقش شوي دي. مګر هم په دې نقش کولو کې امریکا هم مستقیما پکې داخله ده. فکر نه کوئ دغه تیر شل کلن ماموریت چې د امریکا دلته په افغانستان کې و دو د مسایلو ته ډېر زیاته اشاره لري یا ښځې بهانه ګرځولي دي، څومره د ښځو لپاره کار وشو؟ رښتیا هم دلته د ښځو لپاره کار شوی و که نه یوازې د ښځو په نوم دلته پروژې راغلې، دغه پروژې عملي شلې او پیسې حیف مایل شوې؟ متاسفانه د افغانستان د میرمنو لپاره ډیر کم کار شوی و. یو سیستماتیک کار د افغانستان د میرمنو د قوي کولو لپاره نه و شوی. چې ډیر موږ تاسو ولیدل چې یو صرف نمایشي یو څو میرمنې یو څو ځایو کې یې مقررې کړې وې، او یا هم هغه یو څو میرمنې وې چې هغه به په همدې حکومت کې به کار ته کېدلې، پورته به کېدلې. بغیر له هغې نه موږ تاسو داسې یو سیستماتیک کار ونه لیدل چې میرمنو دپاره شوی وي چې هغه اصلا د میرمن دپاره به ګټور وای. هغه میرمنې وې چې پروژهیي میرمنې موږ تاسو نن ورته وایو چې اکثره به یې صرف د خپلو جیبونو ډکولو لپاره پروژه به یې واخیستلې، او په دې رقم منطقو کې به یې هغه بیا په هغې باندې به کار وشولو چې هلته هم چې ورشو هلته هم ډېر کم کار شوی دی. مګر هم هغه میرمنې چې واقعیت نن ورځ هم او پرون ورځ هم چې په ستونزو کې وې هغوی ته ډېر کم کار شوی دی. نو نن ورځ هماغه میرمنې نه صرف په افغانستان کې، مګر هم د بیرون د افغانستان بیا هم د افغانانو میرمنو متاسفانه دوی نمایندګي غواړي وکړي، او چې دا زما په نظر سره یو نیک کار نه دی، او د هم د افغانستان د پاره ګټور بنې وي. د خاطر هغوی میرمنو خپل هغه کوم امتحان چې و هغوی ورکړی دی د ملت په سترګو کې، نو زما په نظر سره که چېرته یو د میرمنو غږ راپورته کېږي هغه باید خپله د افغانستان راپورته شي، او په دې کې باید هغه میرمنې هم باید شامل وي چې هغوی غږ په د شلو کالو کې چنه دی اورېدلی، او د ډېرو لرو پرتو سیمو څخه هم باید میرمنو غږونه واورېدل شي. بله، اوس به تازه رینا میری یو ځل بیا غږ پورته کړی دی، او خپل غږ دا ځل پر اروپایي ودونو نه بلکې پر اسلامي ودونو باندې غږ کړی دی چې د افغانستان د بشر حقونو او د ښځو حقونو په برخه کې باید دوی سره همکار پاشي.
که د اسلامي ودونو همکارۍ ته راوګرځېږو، د دوی رول ته وګرځېږو، په دغه برخه کې څومره اغېزناک تمامېدلی شي؟ اسلامي مملکت راپورته کې ډېر مهم هم دی، د خاطره چې موږ تاسو په یوه عقیدې باندې هستو او ډېر هغه شرایط چې هغوی مملکتونو کې دي، زموږ مملکتونو کې هم امکانات شته دي چې دوی راولي، تر څو د حالت چې فعلا د افغانستان ملت ورسره مخامخ شوی دی چې دین ورو ورو د بحران نه راوباسي. خو بیا هم موږ تاسو راځو چې دغه اسلامي مملکتونه هغوی به خپل غږ راپورته کړي، مګر هم د رسمیت پېژندنې په چوکاټ کې موږ تاسو ولیدل چې همدغه اسلامي مملکتونو تر اوسه پورې یوه یې افغانستان په رسمیت نه دی پېژندلی، او دلیل همدا کېږي چې د دوی هغه کومې ملي ګټې د امریکا ته چې خوندي دي، د هغو په خاطر باندې دوی نشي کولی چې پرته د امریکا نه خپل هغه کوم اقدامات چې دي باید راپورته کړي. امریکا به صرف نمایشي زما په نظر سره چې دغه کومې خبرې کوي چې موږ په هغې مملکت باندې غږ وکړو، په هغې مملکت باندې دوی غواړي د مسؤلیت نه خپل ځان راوباسي. دغه کومې پېښې چې په افغانستان کې وشولې، کوم حالت چې فعلا د افغانستان په ملت باندې راغلی دی، خپله امریکا پکې مستقیما پکې ښکېل ده، نو دوی چې اوس غواړي د خپل بار په نورو مملکتو باندې واچوي چې ګویه ګورې اسلامي مملکتونو په دوی باندې غږ وکړله، مګر هم غږ ونه لوېدل شوله. په دې کې موږ مقصر نه استو، مګر متاسفانه څه وخت چې د افغانستان پیسې دوی کنګل کړي دي، افغانستان په رسمیت فعلا نه پېژندل کېږي، او افغانستان کې فعلا د کوم حالت چې راغلی دی یا چې د نظام بدل شوه، د دوی د زوره بدل شوله، نو دوی چې اوس غواړي د دې مسئلې ته ځان راوباسي او په نورو مملکتو باندې واچوي چې موږ په هغوی باندې د ګویه غږ کړی دی، زما په نظر سره چې دا به ډېر زیات ګټور نه چې ګټور به نه وي، زما په نظر سره چې دا به ډېر کوم ځای ونه نیسي دا رقم غوښتنو. تقریبا اوس هم دغه مسلې ته غواړو چې اشاره ولرو چې رښتیا هم دغه ځای نیول یې په قصدن توګه باندې کېږي که نه، د اسلامي ودونو له وسې دا کار پوره نه دی چې ګواکې په افغانستان چارو کې د دخالت وکړي، یا د الاقل د دې غږ پورته کړي چې د بشر حقونه څه دي، د ښځو حقونه څه دي، په دغه برخه کې باید دوی خپل آواز ولري، که نه دوی لا هم د امریکا تر اغېز لاندې دي، او تر هغې چې امریکا په دغه برخه کې کوم اقدام ونه کړي، اسلامي ودونه هم نه شي کولی چې خپله بېله او ذاته دریز ښکاره کړي د اسلامي مراد په مقابل کې. ګورې بېله شکه چې ټوله نړۍ هغه په نړۍ کې تر اوسه پورې هېڅوک دوی په رسمیت باندې نه پېژني، نه صدا اسلامي مملکتونه چې د امریکا د اغېز لاندې دي، په نړۍ کې اکثره مملکتونه د امریکا د اغېز لاندې دي، د خاطر چې دوی خپلو ملي ګټو ته ګوري، دوی نه غواړي چې خپل رابط د افغانستان په سر باندې د امریکا سره خراب کړي، نو نن ورځ چې امریکا غواړي چې په دا رقم یو تکتیک باندې مخته راړ شي او د اسلامي مملکتو باندې غږ وکړي، بیا څه شی دوی غواړي وښیي ده چې ګورې چې دغه اسلامي مملکتونه هم افغانستان په حکومت باندې غږ وکړله، بیا هم دوی خبره یې وانر ویدله چې ګویا چې دوی طالبان همیشه ګویا د اسلام نه خبرې کوي، ویي چې زموږ تاسو په اسلام کې دغه شی روا دي، دغه شی ناروا دي، نو دوی په خاطر باندې دوی دغه غوښتنه هم چې د اسلامي مملکتونه کړې ده، دلیل هم دا دی چې دوی غواړي وښیي چې طالبان د عقیدې د وجې نه دغه ځینې کارونه نه کوي، د دوی په خاطر باندې نه کوي چې دوی د دوی کوم سخت دریځه فکر چې دی، د دوی په خاطر باندې دوی دغه ځینې اقدامونه کوي. کوي ګورې د ښځو پیسه کې زه ورسره معنم چې لکه د نجونو مکتوبونو کلپول اکثره اسلامي مملکتونه چې غږ هم وکړي کېدی چې همدغه یوې نقطې ته به دوی اشاره ورته وکړي، مګر هم د نور کومې کړنې چې په افغانستان کې کېږي، زما په نظر سره چې اسلامي مملکتونه زه فکر نه کوم چې یا به غږ پورته کړي یا به څه ورته ووایي. بله، دقیقا غږ پر سعودي عربستان باندې کړی دی، مشخصا تر نورو اسلامي هیوادونو ډېر ځانګړی غږ پر سعودي عربستان باندې شوی دی. د سعودي عربستان اړیکو ته په کتو له افغانستان سره تېرو حکومتونو کې د نوي حکومت سره څومره به بشري حقونو په برخه کې ژمن پاتې کېدلی شي، حداقل که د ښځو د حقوقو په برخه کې غږ نه شي اوچتولی، دلته په افغانستان کې د روان بشري وضعیت د بدلون په برخه کې څه مرسته کولی شي که نه؟ ګورې سعودي عربستان کولی شي چې نه صرف سعودي عربستان، اکثره اسلامي مملکتونه کولی شي چې خپل کومې کړنې چې فعلا د دوی په مملکت کې اسلامي چوکات کې دوی کوي او د مېرمنو دپاره کوم خدمات چې دوی وړاندې کوي، دوی کولی شي چې خپل غږ پورته کړي ووایي. د دې خاطر دوی هم همدا رقم ستونزو سره مخ کې مخامخ وو، او تر اوسه هم د دوی ځینې داسې قوانین شته دي چې سخت دریځه قوانین د مېرمنو په چوکات کې، خو دوی وشوای کړلی چې د ډېرو غټو ستونزو
بندونه خپل مملکت را وباسي او نن موږ تاسو وینئ چې ډېر پرمختګ کړی دی. کومک کولای شي چې هر مملکت وي خو اوس به تر ازو دی چې د هغه کول خو به وکړي چې آیا په افغانستان په حکومتداري باندې به څومره تاثیر د کی خودل شي، آیا دوی به د خبرو ته غوږ ونیسي، آیا په دوی باندې به تاثیر وکړي که نه. په دې کې اصلا ستونزه په د اسلام نه ده، ستونزه په دې کې ده چې د کوم پریکړه چې دوی کوي دا رقم چوکات کې پریکړې دي چې ګویل کېږي چې دا د دوی د غوښتلو نه پورته خبره ده. دا دوی ته کېږي چې دغه کومې کړنې چې په افغانستان کې کېږي خصوصا د میرمنو په ایسا کې دا دوی ته ویل کېږي چې تاسو باید هغه کارونه وکړئ. نو اوس خبر په دې کې دی چې نړۍ بغت دی وکړي چې دا به څومره مثار وي که نه. هغه البته انګور وروسته کې بیا برعکس هغه کوم مسایل چې د نړیوال لوري مطرح کېږي د ښځو د بشري حقونو په تړاو باندې دغه ادعا ویردېږي او وایي چې دلته په افغانستان کې ټولو بشر ته یو ډول حقوق رسول شوی دی او د دوی حقوق تامین دي. دوی وایي چې ګواکې نړۍ ته د افغانستان د ښځو د حقوقو په تړاو باندې ناسم انځور وړاندې کېږي. رښتیا هم دغه مسایل ناسم وړاندې کېږي که نه؟ شته ځینې مسایل چې د تعامل په برخه کې دغه شرایط پوره کول مهم کېدلی شي د نړۍ لپاره. ګوره زه فکر کوم چې دا موږ که تاسو چېرته سالمې نیوکې همیشه وکړو د کوم حقوقو بشر چې نقش شوي دي دا به ښه وي چې حکومت هم ورته پام شي. ګوره دوی چې نن په دا رقم غټه انزوا ته راننتلي دي دلیل یې دا دی چې هغه کومې په خپله کومې کړنې چې دوی وکړلې د هغو په خاطر باندې دوی په دغې انزوا کې دي. او ورځ تر ورځې موږ تاسو وینو چې د ملګرو ملتونو د چوکۍ نه نیولې تر ډېرو نورو ستونزو پورې موږ تاسو افغانستان په انزوا کې تللی دی او دلیل دا کېږي چې په خپلو لاسونو باندې دغه کار کړی دی. نو دوی که چېرته غواړو تعامل وکړي د نړۍ سره او نړۍ د دوی سره تعامل وکړي باید دغه کومې غوښتنې چې دي دا دو طرفه دي او د ډایلوګ له طریقې نه کولای شي چې ډېرې ستونزې حل کړي. متاسفانه موږ تاسو د څه رقم ستونزو سره مخامخ کېږو چې د یوه خانه د موږ تاسو مملکت انزوا خاطر ځي او بندیزونه په لګول کېږي، د بلې خانه بیا خپله مملکت کې د موږ تاسو په خپل ملت باندې موږ تاسو بندیزونه لګوو او دوی انزوا خاطر بیایو. د دو په خاطر باندې چې دغه کومه ستراتیژي چې فعلا طالبان را مخته کړی ده یا مخته بیایي د مملکت په خاطر باندې دا درست نه ده. دوی باید په دې باندې فکر وکړي چې دوی په کوم رقم شکل دی د نړۍ سره غواړي. مننه ډېره زیاته مننه ژوندي صاحب، هغلې پتنګ ښه ورځ ولرې. مننه تاسو هم ډېره زیاته مننه بلنې نه د ښځو چارو فعاله هغلې ډیوه پتنګ وه چې موږ سره بحث کړو. سفره ګرځو د خبرونو دوام ته. په افغانستان کې په افغانستان ټاپل شوی شل کلن جنګ پای ته ورسېد، خو معلولیت او یتیمان د جنګ هغه میراث دی چې نږدې هرې کورنۍ ته پاتې دي. پخوانی سرتیری 29 کلن عبدالرقیب زموږ همکار هدایت الله احمد ته د تیر ژوند د پوځ لیکو ته د تګ جنګ او هغې پیښې کیسې کوي چې دا پکې د تل لپاره معلول شو. د شل کلنې جګړې د هغه سرتیری کیسه چې د دندې په 12 کال له روژه ماتي وروسته د کندوز توده جګړه کې یې مین چاودنې دواړه پښې پرې کړې چې اوس یې په موټروانۍ د ژوند څرخ روان ساتلی. 29 کلن عبدالرقیب د لوګر ولایت د محمد اغې ولسوالۍ اوسیدونکی دی چې اوس د پلازمینې کابل په یوه څنډه کې اوسیږي. عبدالرقیب د همت او میړانې ساری دی. د اقتصادي ستونزې لا پر ځای دي، خو جګړه کې په دواړو پښو د مخکنۍ ملي اردو معلول شوی سرتیری په څه ډول موټر چلوي؟ واقعیت دی چې نه بس کله جګېږم اودس منسي وکړم زه څاري بیا سیاسره مې جګ کې د باسکل کې وخېځم. باسکل کې مې بوره سیال ته ویلي لږ زر بېسوره ده سپې خو دې خوا لاره یې بېسوره ده. بیا تر هغې چې بیا موټر ته چې کله زه وخېځم بېرته مې باسکل لرې کې قات کې خواته کې ډاله کې کېږدي او دروازه واس کې زه تېزه وځم خپل کار پسې. موټر ته مې دواړه لاسو ته دغه یو لاس ته مې دواړه ډنډې ایښې دي، هم بریک ته هم ریس ته پاس ډنډې مې ورته ایښې، شټرینګ څنګ ته په لاس باندې ډریوري کوم، ریس بریک انډال هر څه په لاس دي. خو رقیب د چاو څه لپاره قرباني ورکړه چې ملي اردو ته لاړ شي؟ ورور مې 12 نه فارغ شوی و، کله چې 12 نه فارغ شو پوهنتون ته امتحان ورکړی و، بیا کامیاب شوی و، نتیجه یې پورته وه. واقعیت بیا دې ویلې چې زه نه وایم، زه ځمه کار ته، مزدوري کوم، کار کوم، یو ځای کې وظیفه چې پیدا کوم، بعد هغې نه پیسې پیدا کړه بیا زه پوهنتون وایم.
هغه ما ویلې مې نه ویلې مې ته پانتون مخ وسکو ته دی خپل پانتون وای زه وزم زه زما هغه ویلې نه ډېر شلس مکه مایل نه تاسو باید درس وایئ زه بیا دغه ډېر ټیک سم پو کې وم و ماتم کې وم ته اخر جک فلم زه هم داسې هم غلطه وم ای چا خبره چیرو چپلقو کې وړال وم هم داسې ووتم تذکرو پسې تذکره مې ومرکه وو هغه مې بدل که بعد هغې نه بیا ایسته لاړم اردو ته بیا ښه وم هغه کور دومره شپه ورځ هم چلول سې دو خپل درسونه وویل عبدالرقیب په 2014 کال کې طالبانو سره د کندوز د چهاردرې ولسوالۍ تودې جګړې ته واستول شو رقیب وایي هغه پوستکی چې دی او ملګري اوسېدل تازه یې له طالبانو نیولې وه هغه وایي پوستکی له روژه ماتي وروسته په ځان ته ځان په مین ور برابر شو پر رقیب د مین چاودېدلو صحنه خواشینوونکې ده دوه قطار سکوګانې ولیدې سکو په منځ کې سره یې ښی و کوم غټ مین یې په ځای کړی و دوی ویل دا ټانک به راسي دلته پاس به ودرېږي که نه دلته به دا ټانک به جکو یا څنګه به مطلب به هغه زه تې دغسې ما کله دا پیرهدار وکته دی آخري پیرهدار ته اول پیرهدار مې کتی ویم راځه یو دوره بیا په دې لاړ سه زه تې به همدسې تاسو زه کله دغه سکو منځ ته را ورسېدم داسې دا زه خدایي زړه مې ویلې سې مین ده سې مین ده ما ویلې دغې جینه زه خیز واچوم اپله همدغه چورت سره خی سره یو رقم لمپس وه لمپس سره یې مین والوت هغسې سترګې مې ومخلې ومخلې سې وخت کې ګورم صاحب لاس مې کته قات پروت ده پښې مې هلته کاږه واږه صندوقو په سر پراته دي سر مې هلته کوږ پروت ده ما ویلې انسان یمه دا څه رقم هم اچولی یم یا څو ساعته بعد یا یو ورځ بعد زه په یوه شه کړی وم پیشکاري راکړه سې عملیات سره وکړه بېرته بیا یو ساعت بعد کې یو ورځ بعد زه فعال راغلم سې فعال راغلم هغه انډوال مې دلته ویده و همهلته په مځکه د روجایي مې داسې ایسته خطا که سه ګورم دواړه پښې رانه قطع کړې وه واقعا زه تې جګر خونه هم سولم ما ویل زه نو بس دا قصه اوس راغلې که اوس وزاړو که وچغېږو که هر څه وکړو څه په لاس نه راځي څه سې علا مقرر کړي دا به مقرر یې موږ ته د اسلامي امارت د شهیدانو او معلولینو چارو وزارت اداري او مالي رئیس کلیم الله افغان وایي د خپلو مجاهدینو تر څنګ د تېر نظام سرتیري نه هیروي نه دا د ګران هیواد اولس اوس بلل کیږي نو په اولس کې ځینې داسې وګړي ځینې داسې خلک چې هغه خپل معلول یې څه نس کولی د ځان یا د اولاد دپاره څه نس کولی نو د وخت حکومت یې باید لاسنیوی وکړي اسلامي امارت په دې کې ځان مسؤول بولي انشاءالله هیواد کې تیره شل کلنه جګړه د پردیو د ګټو لپاره وه چې هر خوا ته افغانان قربانی ول عبدالرقیب وایي جګړې سره د بهرنیو موسسو د مرستو په یوه کتار کې د ده طالب کلیوال مخ کړ یو ورځ زه لاړم یو ځای ته تللی ولم یو کومک و ډېر داسې وړکی کومک و دغه یو څه وړه و دا شیان ورکول دلته تللی وم یو بل نفر و هغه هم د لوګر ولایت و نو هغه هم ناست و هغې نه پوښتنه وکړه هغې ما نه پوښتنه وکړه هغې هم دواړه پښې نه وې ما نه یې پوښتنه وکړه وایي دا پښې دې ولې ما ورته ویلې دغسې دواړه پښې زما قد شوي زه مین والی یم زه په اردو کې وم دغسې دغسې هغه ما دې نه پوښتنه وکړه ویل مې ته ولې و دې ویلې وایي زه په طالبانو کوم ما دغسې په درام پوهیستم که څه شی ویستم دواړه پښې قطع شوې داسې دواسې هغه ما ورته مخ ورته راواړه ویم تا ما ته کاپیر ویلې ما تا ته کاپیر ویلې نو نه ته کاپیر نه زه کاپیر دواړه نن په دغې هغې کې وړال یو مثال خیرات ته زما پخوانی نظام صحیح نظام وای خو زه به په دې شرایط کې نه وای سوالګر به نه وای چېرته به نه وای وړل که نه او که ته چیرې روره ګله صحیح ته مجاهد وي ته دې اسلام دو خلکو نظام سړی وي ته به د جیو کې نه وي وړل دي تا حفاظت به یې کړی وي تا خدمت به یې کړی نو دا څه شی ده ویلم دا غونډې خارجیانو یا نورو په موږ او تاسو دغه ګیمونه دي روان دي کابل کې وی خزی د لزګونو نورو خزینه فعالانو په هلو ځلو د ښځو لپاره کتابتون جوړ کړ دغه کتابتون چې یوازې ښځې او نجونې پکې مطالعه کولی شي 2000 جلده کتابونه پکې شته په کابل کې یوې ښځې د یو شمیر ښځینه محصلینو او زده کوونکو په مرسته او همکارۍ د نجونو لپاره کتابتون جوړ کړ د ښځو په نوم د کتابتون مسؤله وایي په دې موخه یې دوه میاشتې پرله پسې هڅې او کمپاین وکړ چې پر مهال یې 2000 جلده کتابونه راټول او دغه کتابتون کې یې د مطالعې لپاره کېښودل ژولیا پارسي وایي که ملاتړ یې وشي د کابل ګڼو نورو سیمو کې به هم ورته کتابتونونه جوړ کړي اما میفهمن که وضعیت افغانستان
چگونه است. ما همچنان در یک وضعیتی هستیم که دروازه مکاتب بسته است، دروازه دفاتر برای خانما بسته است. به این دلیل ما فکر کردیم که باید یک راهی داشته باشیم، یک مکان داشته باشیم. دخترایی که از مکتب ماندن و خانمایی که قبلا فعالیت‌های فرهنگی و فعالیت‌های اجتماعی داشتن، یک مکان داشته باشیم که اونا دوباره بیان به اجتماع و بتونن فعالیت‌های خود اثر شروع کنن. به این دلیل باز ما می کتابخانه را ساختیم. در کتابتون که د مطالعه لپاره خوندی او مناسب ځای برابر شوی او د مسول په خبره ی د ورځې په لسګونه انجونې د مطالعه او زده کړې لپاره کتابتون ته راځي. شده که ما کتابخانه را افتتاح کردیم. د ای سه روز دختر خانمایی بودن که از طریق رسانه ها خبر شدن آمدن دیدن. خوشبختانه تعداد آقایان هم آمدن، خانم ها هم آمدن. تشویق زیاد شده از طرف مردم. ببینیم در کابل موانع نباشه و ما را اجازه بدن که ما به فعالیت‌های خود ادامه بدیم. بله، به ولایت های سمت شمال مخصوصا که پیش از پیش از ما تقاضا کردن که کتابخانه اینجا هم باشه اونجا میبریم. در خزو کتابتون جوړول که در دو تن و مسئول ترسنگ 15 نور و خزینه فعالان و حلی زلی کردی او له 2000 جلد زیاد کتابونه پکی در مطالعه لپاره ایښودل شوی دی. حدود 45 نفر عضویت داریم که ساختیم و امی کارزار جمع‌آوری کتاب بیشتر از 2 ماه قبل صورت گرفته بود و این کتاب‌ها را ما از دوست‌ها جمع‌آوری کردیم که بیشتر از 2400 جلد کتاب هست. در خزو په نامه کتابتون داسې مهال جوړیږي چې له یو کال را په دې خوا کابل کې د نجونو پر مخ متوسطه او لیسې تړل شوي او لسګونه زره نجونې له زده کړو محرومې دي. دا د ښځې په نوم هغه کتابتون دی چې دلته د ورځې په لسګونه نجونې د زده کړې او د مطالعې لپاره راځي. دا هغه کتابتون دی چې د افغان مبارزو مېرمنو په هڅو باندې یې په کار پیل کړی. دوی وایي دلته نجونې او ښځې کولی شي پرته له کلتوري محدودیتونو راشي او دلته مطالعه او زده کړه وکړي. یاسمین صافی، شمشاد تلویزیون، کابل، د ښځو کتابتون. پام دې سره مخابرې ټولګم پای ته رسېږي. مننه.